Hadrat Musa alaihi salam dida Yaqub alaihi salam inzam pushki taqriban wa sirazi aw Misr ke aga zamana ke paida shwe de che kama zamana ke mashhur Firaun Walid ibn Mus'ab da Misr badshah او دا بادشاہ سره دا خدای دعوه کړی و او دا به وی چې انا ربکم الاعلى زستا سرب ما ورکوټ من غور لوی رب لوی خدای ما دا بادشاہی ډیر زور او شور کې وا او خلق با دته سجده کول عبادت به کو تر دې حدا پوره چې کوم با دغه دربار ته نشو را رسیدنو د خپل دانچې خپل شکل بوتان جوړ کړیو هغه خلکو لور کړیو چې خپل کورونو کې زما دې بوت سجده کوي او د مصر کې څومره ګردونه واخلکونو ټول بو د تخدای و او د تبې سجده کول او یاد د بوت عبادت به کو سجده به کوله یو ځل خوب ولید چې د شپې زه خوب وینې چې په خپل تخت باندې ناست یم او یو سړی راغی په زمري باندې سور دی او چوکه ورسره لاس کې ده او د هغه دومره رعب او هیبت دی چې خلک د تختې څوک لار کې ورته نشي ودرېدی څوک یې رامنې کولې نشي او نیغ راغی د فرعون ته د زمانې د فرعون ته مخامخ ودرېده او وایي چې زه په دا سر په چوکه ووهلم او د تخت نه یې لاندې راوغورځولو بل خوب یې داسې ولید چې یو سړی راغی او زه په تخت باندې ناست یم او زما د تخت دا خپې ونیوله ویې ړقوله تخت مات شو دته لاندې پرېوتم او بل خوب یې همداسې لیدلی و چې یو سړی د ګرېوان نه راونیوم او په ځمکه یې راوغورځولم او د پاسه علت یې راکړې دا ګڼ خوبونه چې ده ولیدل نو ده د خپلې بادشاه خلک راغونډ کړل مشوره کوي چې دا خو هیبتناک خوب دی زما پکې ډېر لوی تذلیل دی او ذلت دی او د بادشاه او د تخت د ختمېدو اشارې دي پکې نو چې څومره په هغه زمانه کې د پخوانو کتابونو پوی خلکو یا نجومیانو یا ساحرانو مصر کې خو جادوګر ډېرو یا د فرعون وزیرانو د هغه د دربار خلکو د ټولو یو مشترکه میټنګ یې وکړه او خوب چې لیده نو دا به وی چې دا کوم سړی راځي نو دا د بني اسرائیلو د طرف نه را روانې مصر کې دوه قسمه خلک اوسېدل یو د فرعون د قوم خلکو هغې ته به قبطیان وې او یو بن اسرائیل او اغیدا خار نه بار اوسېدل اغیته به بن اسرائیل به ویدا د موسی علیه السلام قوم دا هغه قوم چې حضرت یعقوب علیه السلام او یوسف علیه السلام کله مصر ته راغلي نو د یعقوب علیه السلام دول زامن دا د اغی اولاد په دا مصر کې خور شوی د بهر نه راغلی مشوره چې کول اغیدا سوچ ورته ورکو ری ورکله چې سیب داسې معلومیږي چې د بني اسرائیلو کې څوک پیدا کېدو والا دی او یا پیدا شوی دی خو نجومیانو وی چې نه پیدا کېدو والا دی او هغه به ستا د زوال سبب ګرځي ستا د بادشاه د اغېشتو ذریعه به ګرځي وی ښه څوک هم وی سیب دی کې خو هېڅ یاره نشته دا لږ پیدا نه دی پیدا کېږي د دې خوب نه داسې معلومیږي نو ته دا حکم وکړه چې بني اسرائیلو کې څومره هلکان پیدا کېږي دا ټول به مړه یو به نه پرېږدو دې باړو پیدا نه شي لیکن د الله د فیصلې مقابله کې د انسان تدبیرونه هیڅ کار نه ورکوي خو ته ډېر هم تدبیرونه وکړې او ډېر سوچونه وکړې خو چې د الله څه فیصلې نو هغه یقینا کېدو والی نو بهر کیف
دغه فیصله وکړه هر سړی سره خدای ځان فکر وي چې زه د بچم خلک د ټول مړه شي زما په خلکو سره فیصله وکړله چې بس کم ماشوم په بني اسرائیلو کې پیدا کیږي بس تعالی لوي قرآن شریف کې الله یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم الک چې به پیدا کېده د مور په مخ کې جاسوسانې سیړي والا خوارو کور په کور به او پته خو د پیدایش لګي داسې نه چې ګنې خبره پټه ده جاسوسان خواره دي خو چې بني اسرائیلو کې کم ماشوم پیدا کېږي الک هغه الالۍ د مور په مخ کې او چې کومې جنکۍ دی هغه پرېږدي دا څومره انتهایي ظلم دی ماشوم بې ګناه وجل دا ډېر لوی ظلم دی ډېر زیاتی دی او بیا د مور مخ کې په هغه چاړه راښکل دا د ظلم انتها ده وروڼو یاد وساتئ ظلم ډېر خطرناک شی دی ظالم یو وخت کې ظلم کوي دی دا نه ګوري چې زما دا ظلم یو ذات دی چې هغه ویني او ماله به زما د ظلم سزا راکوي الله خو د چا ظلم پرېږدي نه چې څومره ظلم دی وکړه په دې خبره پوه شه چې دا الله سره لیکلې پراته دي او د دې سزا به درته ملاویږي که دنیا کې به درکوي خو که نه خیرت خو چې درته لینه دی ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې کله مظلوم د خولې نه آه وباسي وی دا فورا د اوریځو د پاسه شي او د الله دربار ته رسیږي او رب العالمین ته د مظلوم د فریاد نه زر بل شی نه رسي الله ورته وایي چې ای مظلوم لا انصرنک ولو بعد حین امداد به دې کوم خیر دې لږ وخت به پکې وي خو امداد به دې کوم نو ظلمونه شروع کړل ماشومان لکان به لالور او جنکۍ به پرېښودې زمانه تیره شوه نو چې دا چا باندې یو مصیبت راشي او څه وخت تیر شي لږ زوړ شي د سړي بیا اړه لږ غوندې مطمئنې تازه کې سړی پریشانې وروسته بیا لږ پریشانی کمیږي بیا یو ځل د میټنګ راغونډ کړی وو دا سوچیې کوو چې لکان خو مونږه ډېر زیات حلال کړل څه به کوو چې اوی صاحب دا خو داسې دا لکان مونږه حلالو نو دا بني اسرائیل خو زمونږ خدمتونه کوي زمونږ پټو کې دوی خدمت کوي زمونږ لختي دوی سپا کوي زمونږ ټټۍ دوی سپا کوي زمون په کور کې غلامۍ ژوند دوی تېروي نو دا به بیا سبا دا خدمتونه مونږ په چا کوو واقعی دا خدا نوی کل وجلی کی گی و ظالم ری پا چا با خدمت کو نو گور قمقل سلی چی کنه دا غا اقل و سوچ نی وی دا سی کوی یو کال دا ما شومان وجنه بل کالی مو وجنه بل بی وقوب بچی ها دا پا کم کالی نو وجنه کدی که غالک پیدا شد قدرت الهی هم دا سی کل چی کم کالوی مو وجنه اغیی که دا موسی علیہ السلام یورور حضرت حارون علیہ السلام بی پیدا شد او چې په کوم کال وجنه هغه کال بیا د موسی علیه السلام د پیدا کېدو دی الله خی یعنی الله دې په بل کال کې پیدا کولی شو د بنی اسرائیلو نه علاوه بل ځای کې پیدا کولی شو د فرعون ته به دا خوبډونه خو دا کار و الله کړی لیکن دې کې الله د ظلم ښکاره کوي جو درېږي چې خلکو ته پته لګي چې فرعون ډېر ظالم او بنی اسرائیلو ته پته لګي چې مونږ سره ډېر ظلم شوی دی او د موسی علیه السلام د برکت نه مونږه الله د ظلم نه خلاص کړی او مونږ یې د عزت کړی یو دا الله هر کار کې حکمت دی دې چې کله پیدا کېده قرآن شریف کې الله فرمایي مونږ د مور ته الهام وکړو د مور ته اطلاع ورکړه و اوحینا الی ام موسی هغه ته اطلاع ورکړه چې کله دا ماشوم دې پیدا شي چې هیڅ فکر ونه کړي دی به یو صندوق کې بند کړي صندوق به دریاب ته وغورځوي انا رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین اس فکر به نه کړي هم ستا دې غېږې له به یې واپس ته لراولم او دی به څوک وژني نه زما په کتاب کې دا فیصله ده چې زه نه به پیغمبر جوړېږي دا مونږ فیصله کړې نو چې زه نه پیغمبر جوړول غواړم او هغې ته خو پته وه هغه خو په څلورم پنځم پوش کې د ډېر لوی پیغمبر نوسیم وه او د موسی علیه السلام پلار عمران د یعقوب علیه السلام په څلورم پوش کې نوسیم دی پته ده وته چې الله خدا کار کوي کولی شي یو بعضې مفسرینو یو خبره لیکلې ده چې کله دی پیدا شو د فرعون کاردارانو له چا اطلاع ورکړه چې دې کور کې ماشوم پیدا شو هغې چې څنګه راننوتل او د مور ته د موسی علیه السلام پته ولګېدله چې دا خو دا ظالمان رالل نو دې وی دغه وخت تنور بل کړی
تنوری بل کرو دوڑے پا خولی دا دی دماغ کارو نکا اللہ تی مازغو آغشتل لیوانے اکلا او دا ماشوم راو آغش اگر تنور کیو گردو یعنی پا اقل سوک ماشوم تنور کی نگردو اللہ کول دا سی چودرے گا دینا دا اقل اخلم دا پویت اخلم دیتا خیمہ چے دا ماشوم با صندوق کی بچکے بندے زد بچکولو والا زیب ماشوم تنور کیو گردو چیغی سنگ رانا نواتل ماشومی وقت کور پا کبور پا گوڑی تلاشی واقشتل ماشوم کنشتا اگی واپس لالل چی واپس لالل دا دی ہوش راگی چی و ماشوم می سکو اب چی می سکو چی وی قتل ماشوم پا اور کی موسیٰ علیہ السلام پروتتے و خان دی روچتے کر قدرت فیولی دا پروردگار اللہ و تا امدہ القاو کلا چی تدا صندوق جوڑ کا دا ماشوم پا کی واچا و صندوق جوڑ کا حضرت موسیٰ علیہ السلام میں پکے واچھو او صندوق سوڑے بند اکڑ لیو چھے کم لوے دریاب دی دریائی نیل اغی کے اغر دو او دا موسیٰ علیہ السلام خور واغی تیوے چھے پر غار ور سرزا معلومات کہو چھے دا صندوق تم فازی اللہ ویدی بچکو مو تالے را رسو منو گور چھے سکے گی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پیدا کرم بے خکولیو پیغمبر اسم خشتی پا پیغمبر کے نا اللہ باطنی عیب پیدا کئی ہونا ظاہری ہے جو پیغمبر پا مقدز مکا گوڑ شل لون کون بے جبے بے پوزا بے غوا گنا دے پیدا کرد جسو پیغور ورنکے چمڑا تاری شکل تاو گورا تا پیغمبر علیقی او باطن کے پیغمبر پاک او صفائی دیر خشتاو رنات اطلاع چی صندوق کیوں گرداو او صندوق دریاب کیوں گرداو اللہ دا دریاب دا چپو پا حکم اللہ خو عرشد اللہ دا حکم تابیرے اگا دریاب کے اگا صندوق رو رو زی دری دریاب نا دا فرعون محل تا یو لوے نہر تلے دے تا خوالی بادشاہانو کستازو کیا لی دیر اقل محلو نا دا دریاب پر اغالو جو کلی دے دا دریاب نا یو نہر تلے دے دا فرعون محل تا چی اگی کی پی اگوی سیل کیو لام بی پکیو تفریق کئی او داغی پغاڑا بوٹی دی ولی دی اللہ دا سے کول چے چپو آغا صندوق اقا نیر تور مخامخ کو خور پیارا کہتا چے خدا ادا خو پا بل طرف ورہ دی او چے بیا آغا نیر تورہ دی نو تیم دا سے او چے دا فرعون خزر دا بی بی آسیا دا لی رنے کا بی بی دا سر دا نورو وین زوراو تے دا دریاب پا دی غاڑا باندی خپل مشغولا کئی خپل آزادی کئی او خپل گپ شپ لگئی دا صندوق ور روان دے اللہ دا سیو کچی دا غی مخیطا یو اون پا دے نیر کے راخ کتا و دا غی اون سانگی سر صندوق ان خطو دا غی مخی ان خطو جنیوی اگر دا پیرعون خدی تا آسیر تا چی دا صندوق دلتا ان خط صندوق کسی دی وی ترو چتا جی کسی دی صندوق سکی چی اگر ورلو اگر صندوق لے گوتی یوڑی زکا بعض علماء وی چی موسیٰ مو او بوتا وی پا ابرانے کے او سا اونی تا وی دا اونی و دا بو پا میانس کے دی روچت شو زکی ورطا موسیٰ نم کی خود یو قول دے چی صندوقی روچت کے وجید سیب دا خود درون دے بیتی روچت کا چی سنگی روچت کا وزا صندوق نے سر کو لاؤ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام معشوم پہ کے پروت دے او دا سے خشتخ کولے معشوم چی فورا دا فرعون دا خز اللہ تعالیٰ ورسرا غیر اختیاری مینہ پیدا کر قرآن شریف کے اللہ ورسرا چی مونگ ورسرا داغی مینہ پیدا کر دا گورا دون خدا اللہ پہ اختیار کی دیگن القلوب بین یدی الرحمن دون دا اللہ پلاس کی دیگن بین اسبعی الرحمن بین یدی الرحمن دا اللہ دا گوتو دا اللہ دا اللہ سنو پر مینس کی دیگن کم کوئی علی جو قلبه کیف یشا چی اللہ سنگواری کوئی علی رانے بس ری پہ عشق شو چی دا ماشوم خشتخ کلے او پنی پویم شو چی دا ماشوم چا زمون دا لالولونا دریاب تا غردولی دے گرد منگو تل را دے روچت ایک سبرو کیا دا ماشوم مال را کے غیق کے واقش تا موسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر دے خشتہ دے خول دے تا پیغمبر اثار دی پکے او مزیدارم دے دا غیظ لو سر اللہ پیدا کر مینے و سر پیدا کر فورا ادھرے گے سبرو کیا دا خپل خاون نا فرعون نا اجازت غوارم پمند دا ماشوم اغلا یوڑا یو ماشوم میں منگو دیر خشتہ دے او دا دی بی بی آسیے نارینا اولاد مو او دا فرعون دیر زیادت مینہ و دے سر انتہائی محبت زموستا نارینا اولاد نشتا کدی خوخی نو دی با من پا زیوالی ونیس ننخذ گوری
سنه داغا الکنی وینا ندا بس زمون خواک الویشی مون بیلوی کو چی زمون پا غیق الویشی مون مینا ورکو چی مون سکو دی باغا کئی زمون زوی بشی ستا زوی بشی نو چی ستا زوی شو نو دی بستا نفرمانی خو نکئی ستا غیق که بلوی گی زمان غیق که بلوی گی دی بس زمون تابیداری مون کی ورد کم اقل خایو آغا سی بس دکئی دا فرعون زرک مینا پیدا شو خدا خدا چی ستا خوا خدا نو بدا بس زمون زوی شن او خشتا دی غردو لکه خلکی گیم نا دی خواتا د موسی علیہ السلام خور تماشا کئی دام ورتاو شوا چور اگر زمان رو خودوی دا دشمت لاستلار یا خدایا من خودوی نپٹاو دریاب تم غرزو دا خودوی گتو لالار چیدی و پسن اخری کئی سلو بے بکئی چی پتاو لگی دا چی ماشوم سر قردی مینہ پیدا شوا علاوی سوکراو لکی دی ماشوم لپیور کی دا خوش آلین یوم رازی بلم رازی چی یرا دا ماشوم لبسو پیور کی دا کپیو والا تا خوبام دیر لوی نام ملاوی گی حضرت موسی علیہ السلام دا چا پیناخلی اگی کوشش کئی پیناخلی دا موسی علیہ السلام دا خور وطوئی یرا یو قورنے دا تنخیم هل ادلکم علا اہل بیتن یو قورنے دا تنخیم چی اگی بدا دا یکفلونہو تربیتو کی او دا اگی خضو دا سی پیدی دا اگا قورنے چی ہر معشوم اگا پی قبلی نو دا با پدے علاقو کے بعد دیان خضوئی لکا قسم کی دا چا معشوم کی گی بعد خضوئی اگی خدمت کئی نو بعد یہ بدہ پے ور کول والا خزے تے فرعون کول والا ہم دا سوچو کہ بی بی اسی یہ کردا بسو کہ خزا بھائی وی خدا سیو کا ترا والا نو وہ گور خورے پمنڈ لالو مور تا وے کہ دقت سے واقع شو گا معشوم کو نو فرعون کول تلا لگی ہو پزوی والے ودی تراش معشوم لا دا چا پے نہ اخلی دا گے کو بیا بچیو اگے لے کہ مسد نو دا خپل بچی بموی نہ لکه خدای پاک خما سره وعده کړی دا چې ان نارادوه الیک استا غیګ لرا ولم لکه چې مالې جوړ راولي چې دې څنګه موسی علیه السلام روچت کړ او چې لاول ورننه وتنو الله وته زړه کې الهام کوي چې اصل دې په ګمانونو کې چې را دې زوی دې نو دام چې ورننه وته نن دا خو ډېر لرې ځای دی دلته خو زه خدمت ته نه راځم او دا خو د بادشاه محل دربار دی څوک به وي تلاشي دې کوم او څوک به وي مه راځه او څوک به وي داسې کوو او که دې ماشوم کې مانه لږه کوتاهي وشي نو سبا به تاسو بیا وایه چې تا ناجوړه کوو مړ دې کوو تکلیف دې ورکړه نه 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 زه نشم کولی لږ خبره پی ځان پی درانې چې دې اونه پوی نه شي چې ګنې دی بچی دی نه نه ته راشه ته ماشوم کوله اول سینې ته واچوه پته ولګي چې ستا پی خوري که نه خوري چې موسی علیه السلام یې سینې ته واچوه خو خپله مور ده فوراً یې پی راښکل شروع کړل او پوره مور شو د موسی علیه السلام هغوی خوشحاله شو او ډېره زیات بی بی آسیه خوشحاله شوه فرعون خوشحاله شو د فرعون بله لور د هغه هم خوشحاله شوه چې دا خو ماشوم ته کار هم وشو وی به داسې وکړه تا له مونږه تنخوا مقرروو او ته دې ماشوم له پی ورکوو نه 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 زه نشم ورکولی زه دلته نشم راتلی ځای لرې دی او زه خپل کور خوشې نشم پرېښودی نه نه دا خو د بل چا پی نه لري د بادشاه حکم دی خامخا به ورکوې وی ښه نو چې خامخا پکې خبره ده نو مهرباني به کوې دې مال راکړې زه به یې خپل کور ته بوځم هلته به ورله پی ورکړم هغې به داسې بوده ور الله چې ورته ویلي وو چې انا جا ردوه الیک تا ته یې واپس کوو د الله فیصله رښتیا کې دروغ وي رښتیا کور ته یې بوته ماشوم امکه ماشوم خدای خپلې مور له بوته حضرت موسی علیه السلام او مور ولا خپل پی ورکوي او دې طرف نه ولته تنخوا مقرر شوه او د تنخان علاوه صاحب دون عزت یې کیږي د دې ښځې ټول خلق وایي چې دا خو هغه ښځه وه چې د فرعون بچی پالي او الله پکې دا حکمت و چې مور ته واپس شي او د یو کافر ښځې پی د موسی علیه السلام خولې ته لاړ نه شي د بل چا پی نه اخېستل دی خو پیغمبر جوړېږي دی به د کافرې ښځې د فرعون د قوم د یو کافرې ښځې پی بس کړي نه د خپلې مور پی بس کړي تنخوا مقرر شو صاحبه بی بی آسیه کله کله راځي دا ماشوم ویني نو په یو لوی جلوس کې راځي او خلک هم ډېر لوی استقبال کې ولاړ او د موسی علیه السلام د برکت نه د بني اسرائیلو قدر هم شروع شو فرعون اعلان وکړ بد نور ماشومان موج نه ده ځکه دې قوم الګ زما بچی شو او پوه شو کنه چې د دې قوم دی ځکه خو هم د دې به غرځولي چا کنه بل چا خو نه دی غرځولي موږ د دې ماشومان لالو بام کوي بس موج نه ماشومان نور هم لالو او صاحبه خلک به هم تل خپل نمبر خلک جوړی کنه ای ماشوم د موسی علیه السلام له چا کمبل ولو چا جامع ولو کې مور له جامع ولو چې ګورې سب اسیه ته وایي چې دغه سي پلان کې دا تفسر ولو پلان کې تفسر ولو الله مې ربانی بچا
عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم الا يتاسوا بيوشي بد غني بستاسوا لطار بهتر انما على العسر يسرا انما على العسر يسرا نهار تكلفه سخته سرا دبل سنتي الله يذوركم بهر كيفه ما شوم لويجي لويجي شكل ما شوم دا پایو نا پریکلیشو دیوی اوسمون لقبل ما شوم راکا ما شومی ورک یوزل فرعون سر پغیق که موسیٰ علیہ السلام ناسی دا فرعون هم غطه گیره دا گیره بعض علاقو که رواج لکه پتکی بعض علاقو که رواجی خامخا خلق پس دا گیره نی پتکی اوی غطه دارنگی بعض علاقو که دا گیره رواجی ناغا غطه گیره و موسیٰ علیہ السلام لاس دا گیره دواجه و دا سلاح دا راخ دا یو چکی ولا ورک فرعون زر یاسی تو یاسی مالا تنوی دو مغالق معلومی گی دایده اوس تا پکی اجاز بشتا ایده گیری نونی املان دی راخت او فرعون پلوی مجلس کی ناس تو طول پل وزیران و خلق و سر ناسی دماغ پی غٹا بیزتی اکلا ورش جلاد را ولی چلا ما شم علال ابی اخذ و تبی دا ما شم سپوی گی تا سپی جنی تا گیر سپی جنی ما شم کوا چه تلا سچ ولی مور نا پخرا نیسی دی بنا لاله نا دا وقت معلوم ما شم معلومی گی بعد خلق هم داسې چې د بني اسرائیل دشمنان و هغې م وله پړه کې وسوسې واچو چې دا هم هغه دی که نه ګوره لاس یې در واچه او ګیرې نه ونیو لاندې راخ کې فیصله یې په دې وکړه چې ښه دا ماشوم په ناپوهتیا کړې دي که په پوهیې کړې دي ده ته به اور کې دي یو خوا ورته لالونه کېږي که چېرته دې لالونو نه ولغې بیا ماشوم پوهې دي هوښیار دی د هوښیارتوب نه زما ګیره نیولې ده او که اور لیا ګوتې یوړې نو بیا خو ناپوهه دي زما ګیره په ناپوهتیا نیولې ده بیا به معاف شي اور یې هم کېښودو لالونی مرتکی خود التا بی بی آسیا اللہ تجاری جی خدایا خیر دیکھ اللہ سے اس وزی خوچے لال لگو تیو نسی مر گئے مر نا بچی وی موسیٰ علیہ السلام جو ارتکی نو پا خلپوسو خلپوسو لال لروان دے جبریل علیہ السلام و لدہ اللہ تی بل طرف تک اور طرف تک دیکھ اس پاکی دے اللہ تس وزی دو دا مر دو خبری دی مر نا بچی لاس کوس وزی خیر دے اگا زر اگا دا غلا گو تی یوڑی اگا سری سکروت کے لو فوراً خلی لروڑی چغه کړی بی بی اسی زر نمبر جوړ شو کله ما نه چې نپ نپ وېر کله پوی او په پوی استا ګیره راخنه اوس په لاله غوته وګوره اور له غوته یو ها دا وا کئ دا نپ وېر چې لویږي لویږي نور امرازی او چې د موسی علی السلام مفسرین لیکي مور کله درازی د فرعون دربار ته دکه چې اوس د دې فرعون بچي ظاهر کې خودی او ته بچي وې اغه لوی کړه اغه بڑے لوی قدر ډېر لوی عزت کو او کله کله به راتلا چې زه دا خپل ماشوم پیمې ورکړي دا وګورو لېږي ورو خلک یې قدر کوي عزت یې کوي بار چې وځي نوکران هم ورسره منډې وایي دیم کله چې د موسی علیه السلام د مور کور د ښار نه بارو کله زه مغه خپل داعي مور له چپې را کړي د هغې ملاقات لګم نوکران به تېسه مخکې ځغلېدل ته به تېرستو ځکه د فرعون زوی دی ظاهر کې خو داسې وه او چې واپس به راته ډېر لوی قدر او عزت و قرآن شریف کہ اللہ ہوئی چکل لما بلغا شد ہو زوانے تو رسید طاقت خود کے زیاد خود پاک عجیب حسن ورکڑے عجیب جسم ورکڑے او بیا پیغمبر کرے لوی طاقت انہوں نے پیغمبر خلا دی وقت کے ندی خود پیغمبر ہے نخی کو پکشتا کنا پیغمبر جوڑے دو والا دی یو دل نمور دا کورا را روان دی و دا سے ٹیم دے چے آقا سنگر قرآن شریف کی فر و دخلا في المدينة على حين غفلة من الناس دا سه تیم دی چه خلق پکی وده دی عموما دا غرمه وقت که خلق وده سوچ نی یا مسخوتن دیر آروان دی فوجده فی ها رجولین دو کسانی وده دی یک قتلان دوار یو بل سر پا جگلو دی هادا من شیعته و هادا من عدوه یو دا در قوم نو او بلی دا دشمن دا فرعون دا قوم نو پا جگلتی نو فاستغاثه الذی من شیعته جره ده قوم کم کسو اغه و تاوازو که اے موسی راشه دا سړی په ما ظلم کوي د فرعون د قوم سړی را باندې ظلم کوي اغه سړی د فرعون باور کیو اغه له ډوډۍ په خولا خوراک به په خو اغه خشاک راوړو نو دی بنی اسرائیلی ته وی د موسی علی السلام دی قومي د جره خشاک کې اوسه اغه وسره نه وړو اغه وه په زور به در باندې وړم ستا پلار به موړي په جګړه دی موسیٰ علیہ السلام ورغه غره فرعون باور چې دوی چې لکه ظلم مکه چې نوري نو تخپل یو ساکن ها ته په کلاسه د فرعون ستا د پلار د فرعون باور چې ما زه خو سره کوټه سره نه ما هغه سره بیا د بشورو کلا موسی علیہ السلام وته له غوندې ادب خو
چلک دا سے مکہ تو گورا ظلم ہم کے زیاتیم کے ادر تجاری فریاد کی تے پزور پہ گیڑے اڑے او زلر تے میں چ ظلم مکہ زیاتیم مکہ نو ماتم رانے پہ موسی علیہ السلام یوسف اور برابر فوا کذہ یوسف کے وہ کہ یوسف کے وہ نو فقد وا علیہ بس ارس استر گیا انہاں پول لاند پر وقت مردا مکمل مر چ مر شو خدا یا ھذا من عمل الشیطان انه مضل غوي مبين تاسو شو دا خو د شیطانی جذبه به غصه راکره اگر چې سړی کافر دی حربی دی د ادب ورکو د مرګ په نیت نه وو ظالم او ظلم یې کو خوشی ور برابر شو خو څوک شته نه څوک په پی نه شو موسی علیه السلام خو لاړ واپس د فرعون دربار ته هلته کې اطلاع راشوه چې یاره دغسې یو کس چا وجلی د فرعون باور چې چا وجلی پولیس یې خواره کړل معلوماتو کې دا چې چا وجلی نو دنه مونږ سزا به ورکړو موسی علیه السلام سار نه بیا داسې بارو ته وی اندازه اخلي چې ما دا سړی یاد نه کړي اوس هغه سړی بل طرفه جګړه دی پرون چې کوم قرآن شریف کې الله وایي بل چا سره په جګړه دی چې بل سره په جګړه دی نو موسی علیه السلام ته آواز کوي راشه وایي دنه مې اخلاص کا موسی علیه السلام ته ظالمه انک لغوی مبین تقدر خطرناک سریخ کاری کل یو سره جګړه کې کله بل سره جګړه کې روانې فتول پتا کې اوس موسی علیه السلام ورغی چې دل ادب ورکی وو یا نه خو دل ادب ورکو چې ګور راځي مکه جګړه کې ا پوی شو هغه چې پرون خو یو بیغه مکړه دې اوس کوم مال را ورسه دې نو خو مال یو شکرا کاغه په پستر ګوار سلی دې خدا خو نن زما قیامت ته بس بیغه مکه اتريد ان تكون جبارا في الارض او اتريد ان تقتلني كما قتلت زنجر نفسا بالامس فطرون يا وجلي ما وجني راس فاش فرون يا وجلي ما وجني ظن لي جبار ومكبر جن ومتكبر جوله دس كي سيبه غوري ما لك تلونني بس رقم سريچه سر جغل واه کوئی ہٹو خدا پرون سڑی خود وجلی خبر خدا خلی نہ ہوتا الله اکبر اند فرعون دربار د جسیب غالب چې وجل شوی دی رفو اتا چې کوم دی کړی دی وجل مشوره شروع شو میټینګ یې راو ته جو څه زره سوق چې اسیم خپه نشي او دل سزا ورکو موسی علی السلام تم پته لګی چې راس خو پاش شو یو کس د فرعون په دربار کې غا د موسی علی السلام سره مینه و په منډه راغی حضرت موسی علی السلام الله نلاول خود درخواست غوخته چې الله ما نه خو زیاتې شوي او ما معاف کړه قرآن شریف کې الله فرمایي فغفر له الله وبخر او فورا یو لویه لار ده د مدین په طرف په هغې روان شو چې فرعون مې وجني راشه دې وطن نه ځانو بس اوس کم ماشوم چې د بادشاه په کور کې لوی شي دا بادشاہ کور او مختلف قسم نعمتونه کلوی شي نه ګرمي پستر ګولي دی او نه یخني پستر ګولي دی او نه خپ پز مکه لګي دی دو کاران ته تاوی ګرا تاوی ګو پاسونو ګر دی او په مزور چرچو کې سر وی او اقا الک په دشتو اوس کم ماشوم چې د بادشاہ په کور کې لوی شي دا بادشاہ کور او مختلف قسم نعمتونه کلوی شي نه ګرمي پستر ګولي دی او نه یخني پستر ګولي دی او نه خپ پز مکه لګي دی دو کاران ته تاوی ګرا تاوی ګو پاسونو ګر دی او په مزور چرچو کې سر وی او اقا الک په دشت بیابان کې په یو جوړه جامو کې سر تور سر د مصر نه روان شو اتک شپې یا لس ورځې مزل دی مدین ته پلا رضی خدا اللہ نے سوال کیا چھے خلایا تجھا میں حفاظت ہو کی سنگری وحدینی سوا السبیل خلایا نہیں غلار رہتا ہوں بس دم دا اللہ نے سوال ہو کی چھے خلایا ماتا ہدایت ہو کی او ما نہیں غلار رہتا ہوں اتش پہ لش پہ تقریبا چھے مزل ہو کو لارا کی دمکی گی ہم ستڑم دے او زیتا ہو رسے چیل تلویا گنو گنو دو یو کوئی دکوئی باغ کوي خلق را جمع دي سوت مشکونو کې وبول سوت ساريو بکاي
دو دو جی نکی دی و من دونه هم امرأتان تزودان اغوی سر گرد چه لیری خواغیه الی رشن منکی چوکیه نیولی لی رشن نپری دی دیوالا غیق جی نکو دی ما خط بکم اولی دل تولالیه و منگا ام دا گرد چه لیر روست دی خدا سری دی او دوی گرد چه لیر خپل ساروی سیرابی نو منگا خو حیا دا نو دای سرو میانس که منگ ننن چی دوی لال شی بیا با منگ پلی گرد چه لیر سیراب یو روایت که خدا سر رازی چه اغا سلی لالل نو لگی غنده و با پا اغا حوس که پاتش ویو پا اغا کوی بانده یو غط تیگه که خودا غط تیگه مضبوط سر چه اغا دی جنکو نشو پلاول نو موسیٰ علیہ السلام ور اغا تیگه تل رکلا او بل روایت که دار رازی چه موسیٰ علیہ السلام که خو اغا زور خوو کن جذباتم پکیو نا اغا خلق و پا اغا رش که دن نور اغا لسونه اولا قول خلق اخوا دی اخوا کلن تاسو سالوی سے بایا دو جنہ کہہ دی غریبانانے اگوی للار نور کوئے اغا بور قچ پیندوش بگو کسانو با پشاری کرستا حضرت موسیٰ علیہ السلام گر گڑے پیوا دیتا ہوئے او بے رو اسنے اغا جنہ کولے اگر چلے سیرا او بے لار جو سوری تا سملاست ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدا استا خیر تا محتاج ہے کم خیر چی تنازلے دا انسان دا پارا خدا ازو تا محتاج ہے نمی بلستن شتا نمی طولے شتا نمی سادر شتا نمی زیادی جام شتا بلکہ علماء لکی اکو دا یو سلے چے دا سے نمالدار کورا نیوی یا دو چت کورا نیوی دا آغا آغا سپلے خو نازکی وی کنا نازکی سپلے وی آغا آغا مضبوطی نجوڑے چو دیر عمر کی گی میاش نیم لنو آغا پلا رکی سپلے مشتے دلو پیادر آوان دیو سن او زخو پا مندر آتا اختی دلی ما خلای دا بزما سب کی گی او جن دی لباد شیب پا محل کی تیر شوی دی خلای مورم پاتش و رور پاتش و قوم پاتش و دا سب پا مصیبت نوڑی دم اللہ سب کی گی اجنکی لالی غد شعیب علیہ السلام رونم دا بل ابتلا نمس یو ابتلا آلتا ندا و فتننا کبوتونا دا بل فتن اغیلال البابا یو مسافر دیو مصری معلومی گی نمصر دی رنگ نمصری معلومی گی او دیر بے کسا دے بے سوکا دے معلومی گی او ماں بابا دیر حیاناکم دی منسل استرگی ندی لگو لے او دیر مضبوط پالوانم دے او طول قصے پلار تاو شعیب علیہ السلام تا شعیب علیہ السلام کو پیغمبر رتا خو پتہ لگی ورشای او کسا ورشای او رے والے پی تاسو لے گلو چی لے سیلا پوچی داغی مزدوری مولاول تا یو پسی لارا موسیٰ علیہ السلام توی چی انا ابی زما پلار چی دینا آغا تا پسی را لے گلی متا غواری سنگ دی قرآن شریف کی چی تا لے اجرت تر کی چی تا منگ زمان گڑی چی لے سیلا پر داغی دل مزدوری در کی نو ویدتا مخ کشد در پسی ما تا جنہ مخ کشوا موسیٰ علیہ السلام ور پسی دی حوارا لے داغی دا پندے اولا قولی دا پینسی پندے اخکارشوی اے جنہ ویتا روس تو شما تا شانا ناواز راکاو چی خیط ربتا تاوش اگل تربتا تاوش پتا میں نظر لے جیتی مخ کے دی او تاواز ورکی دا سی تاوشا دا سی تاوشا شعیب علیہ السلام باندی وردن نشو وردن نشو تا پوسی تیو کم لینا را لی سمس حلرا دو دا طول قصہ اکلا ایس فکر مکو نجوتا من الظالمین خدای دا ظالمانو نبچ کلا دیتا مدینوی دلتا دا فرعون بات شئی نشتاو نتا پا دلتا سوکرات تیش دا بلا لگا فکر مکو او پویشو شعیب علیہ السلام کی دیا لکی دا پیغمبر اثار دی دن با خدای پیغمبر جو لئی او پویشو پیغمبر دے پیغمبر تا خو وحی کی گی آغا جناب آغا جنے ورطوی چی بابا ان خیر من استاجرت القوی الامین خطو مزدور با من نیسو من خو خدمت نیشو کولی کرو چلو نو گتا مزدور نیسو نو استاجر ہوتے مزدور دیو نیسا تا مزدور ہے او دا دیر بہتر دیر خم مزدور دے او بابا دیر مضبوط دے و امانتگر دے مضبوط سنگا دے بچے بے بابا اغا لس کسا چکا مبورقر او بازی پیوازی درستا اغا مضبوط سر چے گانو کسانو پکویستا دا پیوازی اخوا کرو او امانتگرم دمرا دی حیاء پاکی دمرا دا چی پلار راتلم نو دینا نروس تکلم ما تینا دی کتلی شعیب علیہ السلام ورطا سوئی اہلا کدا سے اوکا کدی خواہ خینو ما سر مزدوری اوکا او مزدوری بدل بس در کم تنخواہ بدی سی تنخواہ بدی دی کل اتکا لدی دما خدمتو کم مزدوری دیو کنو دما دی دو دونو کی اوپا نکا دل در او کل اسکا لدی اوکا نوڑیر بخی تا پوسی تیو که عمر دی سونه دی سکم سخوشا دیرش کال عمری داغی وقتی اگر تا پتا ہو جی پس الویخ کال پیغمبری ملاوی گی
اته یالس کاله چې ما سره تیر کی عمر به سلوخ ته تور سیږي پرېږه چې د ما خوا کې په غوړ کې د خدای پیغمبري ورکی خو هغه خپل لا هغه وشو په دې فیصله شعیب علی السلام ته وی او بالکل په دې فیصله لا الله علی ما نقول وکیل بس ټیک ده چې تاسو او ما سو وینو الله په خبر الله د دې خبردار او الله ته دا کار به موږ سپارو شعیب علی السلام خدمت پہ کو او دا غړي چې له به سرول شعیب علی السلام خنو غړو چې لوګي خو یو دا فائدہ شو چې پیغمبر دا سخت او د مون به تړلو بل شي دا مې فائدہ وکړه ترا دې غړو چې لو مثال دا سره له قومت غړو چې له به د نمن دا وي ته ور پسې دې جلانه چې تشرم خو نه تختای نو مت په خیال ساتي چې لانا شیطان ګمراه نه کی غړو چې له به د نمن دا وي په پردی پسل به ور دی ته به خو پردی پسل نه کوي نه اوس هغه نه ته وي پرې چې وي خوري دیو تا شاکی که پردی پسل والا را غیلہ کچیر خدا ما خو خیال نو نن اصل مسلمان چی دی بد پردی پسل خیال ساتي چې ګړه چلے په پردی پسل ور نشي نو تبم د خپل امت خیال ساتي چې دیره نه گمراهه ته ګناه ته لړ نشي او د ګړو چلو بد نور خیال ساتي چې نور رانه خراب نه کی باران خراب نه کی غلی رانه غلا نه کی داسې پوره د دا امت نگرانی وکي پیغمبر دې ګران کار لوی منصب او لوی عزت ته کار ګران نو ګړه چې لای په اوسرولې او ځان سره اوس او چې د پیغمبر طریقې او چلم زده کی څوک اته کال یاد یو څوک لس کال یاد چې هغه موده پوره شو نو حضرت شعیب علیه السلام ورته خپل لو په نکاح کړه دا وعده مطابق او د بیا خواهش ظاهر کړي چې زما خو اته لس کال شو فرعون نبا زما خبر ممکن نه یری مور مې یاد شوی ده رور مې یاد ده خور مې یاد ده شعیب علیه السلام تسخر ته وی کی اجازه را کینو زه بلال شم د مور ملاقات ده ډیر خد لاش ګړې چې له مولا ورکړي خزه مرتا والکلا او پیسې مولا ورکړي خصوصا هغه امسا چې شعیب علیه السلام سره پرتاوه د پیغمبرانو نه نسبن نسبن دلاره رسیدلی وا علماء دي کې وي دا هغه امسا و چې آدم علیه السلام د جنت نه لس سیزونه روړ یو پکې دا امسا و هغه یې ورته حواله کړه او داسې په آثار یې هم نه راواله کړې مفسرین لیکي وي دننه کوټې ته ورشه تا ګړې چیلې بوځې نو یو کوټې پرته د هغه راواله دیوال هغې دا کوټې راواخېسته وینه نه دا کې ده بله راواله هلته بله پرته ده دا زما ده بله راواله وایي چې دی به ورته هغې کې ګڼې کوټې پرتې وي هم دا بې ګوتلو راتله چې بیا به یې راوړو تا ته نه دا کې ده بلا پرتا دا بلا راوال ویدا خو ما صاحب کی خود بلا میرا واغشتا نه نوی اومغا دی راواغشتا کی اگر کی خود بلا راواغشتا جنال اومغا دا ویدا بس امستا نصیب دی پکی ورطا پتا وکنا چی دا کونٹے خو کونٹے دا علماء لیکی دا آغا امساو چی پشتن پشتن نسبن نسبن دا شعیب علیہ السلام لاس ترا رسیدلی و دا آغا و چی حضرت آدم علیہ السلام زان سرا کم لس سیدون دا جنت نروڑیو پکی دا امساو ایم ولا ورکلا پوری مورتا پنی کاکلا گرد چیل ایم ولا ورکلے را روان دی یاو مقدس زیر وادی سینا ال تا چی رو رسی دلنو دا بی بی دا ما شمانو دا ولادت تکلیف شروع شو اولاده که دل دا غی وقت که انسان تا دا گرموالی دا اور ضرورتی او دا دویم زنانه ضرورتی حضرت موسی علیہ السلام چوکت یو ځای کې اور لید رڼا وا بی بی توی تدل تکینا انی آنست نارا ما اور لید لعلی آتی که بقبس ری او شغله در تراولم ورزم یو شغله براولم اور بد تبل کم گورم اور سره بخامه خاص شو کوي نو سو زنانه کوي نو تعالی براولم ستا خدمت پم ډیر خد بی بی ورته یو خدای علاقه کې بلل ویدا سو کچی دان سر دام ساوال شپا دا تو را تیار دا بارانم وریگی نری نری سیلی و هوام دا دام سا دان سر واخلا او دا پنیر ام پخ پو کاسن چی تمار یا لڑم سشید لطک در نکی و امسام والا چی تا حیوان میوان دل نقصان در نکی نو ورش پیچه اغا اور لور اغی یو شدغیر آواغش تا سور تا ویدا اور کی شوڑا شوڑا را واغست او چه اور تا او قتل اور دا اونی پا سر بلیگی اور دی اونی با اور اغشتی انسان خونیش تا او نسوکشتا اونی با اغشتی اور اشوڑا را واغشتا اغا
اور ته ور مخامخ کلا چې دې اور ته شوړه ور مخامخ کوي هغه اور دې برکېږي دې شوړه ور چې ته اور ته نور برکېږي حیران خوشو چې دا عجیبه اور دې نه اون سوځي نه لوګېشته نه بوښته دا که اور خامخا بویم کوي او لوګېم کوي دا دې اور نه بوښته نه لوګېشته نه تاوشته اور خو تاوم کوي دې خو تاوم نشته دا خو اور نه معلومېږي دا که دا اور خاصیت هم دا دی یلی بتاو کای لوگی بکای بوئی بکای کمزہ چ بلی گی شی بس وزای نہ اون اس وزی گی نہ بوئشتہ نہ لوگیشتا او عجیب دا چ شوڑا ور ولم نو دو چتی گی کتا کی گرانا اعلام زیدار کی دا خو اور نہیں دا خو سبن سنگرانا دا دی پدی سوچ او پدی فکر کے دے غم کے دے چ آواز ور تکی گی اے موسی انی انا اللہ ذالم فخلع عن علیک انك بالواد المقدس طوا مهربانيو کا پیزار دیو باسا داس اخوا دی خوا زین دی دا دیر مقدس او پاک زے دی دغه چې الله تاسو رقم دی کی خبره کینو دا دیر مقدس او پاک زے وی او طوا د دی نوم دی پنی دیو باسا دا اواز چې دا اوری دا اواز چې اوری دا خی طرف نه اوری او دا گس طرف نه اوری دا برنم آواز اوری و دا زمکی دا طرفنم اوری دا مخنم اوری و دا شانم اوری حیران دی چه عجیبا آواز دی علماء لیکی چه دا اللہ آوازو دا اللہ دا آواز تعلق دا غوک سرم نرگوری من کو چه کم آواز اورو دا انسان نو پا دی غوکونی اورو دا اللہ آواز انسان پا هر زی اوری هر شریف اندام پا غی آواز اوری دلی کیگی نو دی یو خوابل خواگوری که دا آواز دا کم زینه دی برا گوری خی طرف تا گوری گست طرف تا گوری مخ که گوری شا تا گوری اللہ تا کم زینه نو ور تا آواز که چه تا کم زینه اللہ کل یو خواگوری کل بل خواگوری آغا دا بی بی مسئله پا زینه پاتی شوا او دا اللہ سر دا اللہ خبری باوری دی یو تجلی اولی دلا یو خون پیدا شو رب العالمین فورا ورتا بشارت او زیر ورکی چی تالما پیغمبری در پلا خو پیغمبری بے شکر لوی عزت تے حقیقت تا دے دیر لوی احترام و دیر لوی عزت تے خو لوی بوجم بے اسان خبر ندر یہ طالبانو تا مونگ دا پٹکی دا کال پا آخر کی تلو مونگ آئی دا خو یو دیر لوی عزت تے تانا خود عالم جو او دا پٹکی دا مشرع نخد کسو پوی گی نا عالم پا قدر و پوی عزت دکه دا پیغمبر او دا خدای دا علم تا وارث شو دا اغی عالم جوش دیر لوی خبره دا خو گواری عزتم دی خو دیر لوی بارم دی پسر دی لوی بوج که خودلی شو اس بدا دین بل ترسولم گواری نو پیغمبری خو لوی عزت او لوی شرافت دی خو لوی بارم دی دا سه بار دی که فورا ورتوی اذهب الى فرعون انه طغا لوی دشمن دی فرعون سرکشا زلاش او اغتا از دین رسوا اپوی که او دا خواسان خبره نه دا بادشاہ لبسو گزی ورسیگی و سنگا او اغتا با دا خبر سنگا کیگی دا دا جبا کی لکن دا لکنتا مو خبر بے صفا نشوی کولی سیب جبا کی مم لکنت تے او چی پسری باندے دے جبا کی لکنتی او پا دا باندے لگ حیبت راشی دا جبا رکار نبی سلیم ام دا اگوی دا قوم وجل رے اگا دشمنیم را پوری را خدای او کار او کالا او دا اللہ کار کی خوی انکار نشتا او نکولی شی دا سیو کچی دا مارور دی حارون مرگری میک جو با یو پا یو بل بڑا دیو کزا خبر ہے کہ ان خطی دن زمان خبر باغا کئی بس ورزو بنو فاللہ و تاوی چی دا خبر بیدی او منلا ستارور حارون من پیغمبر کو اگر تا دا اطلاع ورکو ما ابا دا خار نبار سیست استقبال مو کی پیغمبر من کو او یاری گا ما تعالی دا سے طاقت در کن چی فرعون سکے چی داغا نمضبوط مضبوط بادشاہانم تا تا لارے بدل کے حقیقت ترون عزت بچا پا اختیار کرنے او طاقت بچا پا اختیار کرنے او غوالی تو عز من تشا و تو ذل من تشا سوک ذلیل کی و سوک عزت من کی وی دا سے او کچی دامسا دے او غردو چی امسا او غردو لا اغین اولو یا اجدہا خامار دور دې درست شو املا تخف مې لري سنعيدها سيرتها الاولى قلت يا اوسو ما غسي ام ثابت جوړ شي قلت يا اول بیا ته ما غم سا جوړ شو وې زه دا خپل مضبوط او لاس ته
په گریوان کیو منډه کلاسه گریوان کیو منډه وی بار رو با ته چلاوی وستا دا شغل رناگان ته خطی چی لکه د سپومیو د نور غوندې به شغل رناگان کول و دمیه دکه الی جناحه ک تخرج به دعا لاس اومندار او باسا تک سپین بخیجی من غیر سو این آیتن اخرى سو برگی مرض بپینی او نسر بیماره بی دا بری دوی ما نخشی زه زو سپر عون لزا تاخوا دیخوا کهی دا سه شه می دل در کچه کونده غردوا دیوتی دونه باجه منده باو غاکم در تنشی کوئی لاس گریوان که منده شغلی بکی یده پستر بو بلاغی اثر کیگی پلکی بلاغی روکشنهای اثر کیگی که او ده نم منی خو یریگی با راغ را روان شو رور هارون علیه السلام لار که استقبالو که او دا اللہ حکم و نیخ پنیغ فرعون دربار تا ورلل لاول خوب درباریانو نپری خودو خوب یا یه پری خودو بادشا تا فرعون تا ورور رسید خپل تعارف و سرکی سیب زلیو پی جندم نما خونی پی جندلی زاغا لکی مچی اغا تا سر ما شون لی شوی ما او بیا لار ما مال اللہ پیغمبری راکلا او بزاد اللہ ما تا حکمو که چه دی فرعون تا ورشو دین ور تا ورسو سپیرل پکارو اذا الله را لګلې شوی پیغمبر د د پنوم قدرې کړې چې هو زم دومره شوم چې زما متعلق الله تعالی حکم کړی چې دلا ورشه ما کې جرم دی ما کې لوی ده او الله غ محسوس کړی دا بادشاہ ته لته ورکړې وی او دا الله خبره منلې ونو لوی نیک نامیونو به شوی وی د دنیا کې هم د الله په نوم اسا وی وتا سپیر او توی ښا درې خبره وره یو خبره خدا ده که تم اون معشوم لوی کلی لکوٹ ام لوی کلی لوی کلی لوی کلی و سراجی منت نسیتو نکی دو امداره که تو خو مجرمه و جیل کلی چو تا بانی و زمان سالی رو جلی خرا خدای پاسانا گوتو لراوز ده از و تخت کم خواه او دری مقصد دی سلی پا مقصد ملاول پوی کا او خیار دی فرعون دا باسی گولی پا قم اقل توب ام نکی او خیار دی مقصد دی سلی و مقصد خمیداری چه زمایو اللہ دی یورم شریک غلا نشتا تدان تا خدای وی غ فرعون وی انا ربکم الاعلى زمان الوی خدای بل نشتا وی ساس الوی رب دین تدان تا خدای وی درو دا غلط خبر استانه مخ کی دا دنیا چا چلولا ستاره باچین اخوالا دنیا سوک چلی او تالا دا جون چا در کلی او داری دا خوب در کئی او دا خود دل سوک را ولی او دا وی خد دل سوک را ولی او دوڑای دل سوک در کئی دا لاس پی دل سوک لطای دا سی مکوا سر زوری مکوا الله یو امنا زده الله رسول ما په هست رسول په حیثیت د یو پیغمبر او د استاذ امنا باقی کته دا خبره کوي چې سړی وجلې دې نو ما په قص نه دی وجلې ما خو هغه ته نصیحت کو په نصیحت نه پوهېد بیا مې ورته ادب خو یو څوک مې ورکه ور برابر شو سم اوس څوک څوک نه مري نو ما خو څوک ورکړې او دریم دا کته د ماشوم لوی کړې منو بے شک خري کړې دي دا د الله فیصله ده الله خوښه وه تا د مور د کوره نه یې مرستې جادوگر چه کم قابل جادوگرانو ده مصر غیر آغون کرد چه تا چه ده اجت شنو آغام بیا نخری پیخری که سید دا خو والا خبر را دی با دل منگا سه پل کو چه غد بام نشی کولی خو منگا پا کسی به تاسو چه سخ وخی در کون بلکه تاسو من المقربین مشیران و عالم ده اسمبلی منبران و عالم مصر نیز دی بای لوی قدر او دیر لوی عزت بدل در کون خواز مقرر شو دا شوری دا مخ کنه مقرر و جادوگر لگیا دو خپل جادوی برابر که نظر بنده والا نیمیلو که ما لیده لیدی لوٹا که باو بنی که ویاقی او با پکرا پیدا شی او الگر پیر بای پاوگا بی که ده پاوگا کردی نیلا ساستا نظر بندی دا او غر تا او بیده چالا بی پا خلو بیو مندی خدا ای پاک دا چالی سین پا خلو مندلا دا خورو دا خلو که رازیم ننوینشتا و نبل سششتا دا نظر بندی دا تا تا دا تا تا علاوه شیخ کاری شیشه با کلا خوری بوتل تولا که شیشه خوری دا شیشه خودی نخو گئی دا حقیقت که نه شیشه خوری و نه چالا پا خلوی منده تا تا دا سخکاری لکه چلی دا کار کئی دا یو فن ده اگه جادوگرم دا غختل فن مظاهره و که قرآن که چه اللاوی و جاؤو به سحر عزویم لوی سحر او لوی جادو او دیر انتهایی قوة اج اللہ و تلوی وینو دا بلوی بی کنا لو نظر بندی جولا شواو فیضا عیسیهم حبالهم و عیسیهم اغا رسیو اغا چکم اغوی پلی روڑیو یو خیلو الیه من سحرهم انها تسعا
اغي په خیال کې دا سرات لمنډې نه والو نه لقیدل خو خلکو ته دا ښکارا کېدل چې ګنده منډې وي اغي سر چوکې وي او پړي چې میدان کې و غردل اغي نه ماران جوړ شو سو یو قمار منډوي سو بل قمار منډوي ولاول عيسو عليه السلام قدرو وي ته امسا مخ کې غردوا عيسو مکومنګ مخ کې غردو موسی عليه السلام موسی عليه السلام دې تاسو او غردوي مطلب یې دا چې تاسو دا مخ کې ښکارا شي او بیا زه به ګورم چې خپل کونټه غردوم خمار چې پته ولګي چغیغه خپل امسا ور ساګانې وګرځولو لوی فرعون ناس دیو لاس ټپیږي او زنده‌باد دی او په لکونو خلق دی لګم ندی او ساحرانم سر کې دی خوشاله دي چې زمون کم سحر او کله دی مقابله نشي ګرانه ده هیڅوک یې مقابله نشي کولی او د فرعون د زنده‌باد ناری لګیږي او دیم په شاهي تخت باندې ناستې په میدان کې وګدینی دی یو امسا نه مار جوړوي که دا پیغمبري وه نو دا به بیا هم ټول پیغمبران دي که نه دای دوی دا چوکو نه جوړ نه کړی څه که د چوکې نه په مار جوړولو پیغمبري میلاویږي خو دا ټول به پیغمبران دي هغه موقع میلاو شو نخرې شروع کړې موسی علیه السلام خپل امسا وغورځوله چې وې غورځوله قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي فاذا هی تلقف ما یفقون داسې نه شوه چې یو یو رانیسي او شخوند پې وی یو خلی دا میدان په یو سر کې جامه کې خودو بل جامه دا میدان په بل سر کې کې خودا ټول راغون کلو الواقع تیر کړو چې څومره رسۍ نه ماران جوړ شوي او د څومره چوکو نه ماران جوړ شوي په یا اذا هی تلقف اړو شخوند یې پې ونه وه بې شخوند یې تیر کړل او چې څنګه یې تیر کړل او خوله یې وازه کړه او د فرعون په تخت یې ورغرول نو هغه هلته ټوکونه جوړ کړل علماء وی دومره دستونه وکړل چې د شمیر نام زیات جادوګر خو پوه شو جادوګر په جادو پوهېږي عالم په عالم پېژني که نه شاعر شاعر پېژني انجینیر ته پته لګي چې دا انجینیر دی موږ یې څه پېژنو ډاکټر ته پته لګي چې دا نسخه چا ولیکل نو دا ډاکټر دی او که ډاکټر نه دی جادوګرو ته پته لګي چې جادوګر څوک جادوګرو ته خو پته ولګېدله چې عجیبه مار دی دا خو چې موږ که ماران جوړ کړي دی خو چې روان وي لکه د مار غوندې داسې داسې کېږي دا خو نېغ روان دی دی خو داسې داسې نه کېږي او دا خو دا دومره رسۍ تېرې کړه خېټه یې ډوغټه نه شوه دا خو جادو نه دی او موږ خو چې کوم جادو جوړ کړی دی خلک خو ده خلک خو پرې نه پوهېږي موږ خو پرې پوهېږو چې جادو دی که نه دا خو جادو نه دی دا خو نظربندي نه ده بس هغې پوه شو چې دا پیغمبر دی هغې ته پته ولګېدله چې دا پیغمبر دی او موسی علیه السلام فوراً دعوت هم ورکوي چې ګورې د پیغمبر هم دا زما معجزه ده نامل الله یو دلیل راکړی دی د پیغمبر معجزه ده پیغمبر یې نه ښیي او زما دا دعوه ده هېڅ هم نه غواړم نه بادشاهي غواړم نه مال او نه دولت هېڅ هم نه غواړم نه مشري غواړم مشري ده د فرعون دقه یو شی غواړم چې فرعون رب نه دی رب الله ده او زه د الله پیغمبر دې کې څه ګرانه خبره نه بادشاهي غواړم نه وزارت غواړم نه ښځه غواړم نه بل شی غواړم نه مشري غواړم مشري دې یدو مبارکي دغه غواړم چې یو رب ومنه شریک نه لري او زه د الله رسول یم د الله استاد یم رسول دا معنا چې د الله حکم تاسو ته رسول فوراً جادوگر پوه شو هغې وی آمنا برب موسی و هارون بس مونږ خو د موسی او د هارون په رب ایمان دی دیکې شک نشته مونږ ته پته ولګېده مونږ خو ایمان دی او فرعون هم دغه وخت سره لیت ولاړلو که چې صاحب شعر یې اوچته وه زه لکه غوندې مشوره کومه کونټی چې څنګه اوچته کړه نو فرعون بیا اعلان وکړه چې نه نه دا د جادوګرو مشر دی دا دې مشر دی او دا چل د دوی ټولو ته خولې دی او دی ما سره مشوره ونه کړه او اعلان یې وکړه چې موږ مسلمانان یو ما سره به مشوره کړې وه بې مشورې دا یو سازش دی یو سکیم دی دی کشران دی او دی مشر دی غټ جادوګر دی او دی مخکې نه فیصله کړې وه چې داسې مقابله به کوو تاسو به زما ملګري کېږي او پرېدم چت اعلان یې وکړه خو اعلان په دربار کې ننوت نو اخباري بیان یې شایع کړ هغه وخت سره ټرت نه شو کولی چې زه به دا چا چې د موسی ملګری شو د دې لاسونو خپې به پرې کړو خیلاس او غزق په زورنه ورکوي چې نور خلک مرګري نشي په لکونو خلق مفسرین لیکي په لکونو خلق پروردگار په دغه یو وخت کې مسلمانان کړل ډیر موسی علیه السلام د دې نه پس د صبر نه کار اخلي بیا نصیحت کوه اوس مرګري پیدا شو اوس خو ډله پیدا شوه د ده قوم و بني اسرائیل چې د فرعونیانو خدمتونه به یې کول هغوی به ته خدمت اخېستل اوس خراب خدمتونه به ته غشتل ټټه په صفا کا ولار جارو کا پس تونه په کار دا ټول خدمتونه به دې غشتل په بنی اسرائیل نه
دا د موسی علیہ السلام قوم او دا هغه خلکو چې حضرت یوسف علیہ السلام مصر تراغلو سره د خپل ورونو د یعقوب علیہ السلام اولادو دا بنی اسرائیل لاغي اولاد اسرائیل د یعقوب علیہ السلام لقب دی بنو اسرائیل د یعقوب علیہ السلام اولاد دا خدای په مصر کې خواره کړو او د مصر اصل خپل باشندگان هغه د فرعون او دغه قوم بهر کیفو یو نصیحت کوه چې نه سمېږي نو الله تعالی زر نیوکه نه کوي نیوکه کوي خو لږ ټایم ورکوي او چې قوم پوه نه شي نو بیا نیوکه کوي ټایم به یې ورکړو دوی به سم نه شو نو الله به بیا عذاب راولېږه بیا به یې ټایم ورکړو بیا به دوی سم نه شو نو بیا به یې پرې عذاب راولېږه او عذاب به څنګه و کله به رب العالمین ملخان پرې راوستل پس دونه به یې ولا خوړه داسې ملخان به و چې د دې فصل د دې مېوې اور دی گیاگان لا بے مکمل ختم کلو ستا تو پدر مولا خان خود تاسو بغیر عمر غری دی تد اللہ عذاب نہ خادی برال موسی علیہ السلام تبی دا سوال کا نو کتا خیر کڑی دا او من سو مشورہ کو سوچ کو بیا با موسی علیہ السلام اللہ تا سوال کو اغا عذاب ب ختم شو بل برا غری بل بسو بل بچین د خان را دل دومره بچین د خان زیاد شو چې کورونه بده ډول ډکو لوخی بده ډکو کم لوخی تا چی با کٹوی تا دوی پخلے کاو با چندخانو ڈکاو چی او با بیس کلی جام با چندخانو ڈکو او دا با صرف با دی با دی فرعون پا قوم دا عذابو دا موسیٰ علیہ السلام قوم با دی اسرائیلو باندی بنو تا جی باو بیا برال درخواست بیو کو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی خوا چی تا اللہ تا سوالو کا چی دا عذاب بن کی او منگ سو مشورہ کو موسیٰ علیہ السلام مقور کو لورتا پتا وقت مقور کئی اللہ تا سوالو کا اللہ دا عذاب پر بن کی بیا چې بس سم نشو دای مذاب براغی قرآن شریف کی اللہ وی دم وینا هر شی با دوینا ڈکو کٹویا با وینا وی او با با وینا وی توی او بنی اسرائیل سر بنو او عجیبا دا دا دی بلار از بنی اسرائیل که دوستانا تعلقات خوبی و بیتاس و دخپل کیو برا کے چه غیب اول پا جام که دخپل کیو بور کلی اجام با داق بنی اسرائیل و مرگری دیلا ورکا دا بنی اسرائیلی پا لاس که با او بیو چه دی لاس تا با جام مولی دوینا بشوان فردی حدا پوری چې یو سړی ویل کدا څه کومه د پخپل خپل کې اوبر عالم او خپل خپل نه استقلی ته درړو ما په دې لري خلا هغه پخپل خپل کې د خپل پین اوبر واغشته او چې د خپل نه د هغه فرعونی د قوم سړی ته پخپل کې ورواج ولې ته تیوینه جوړ شو بل لا خدای دې د خپل قهر او غضب نه وصل زما دې قسمی چې د الله عذاب او قهر راشین او جسر لمده بم شو دې زمارو دا عذابونه باندې کارونه چه کارو نشو بس موسی علیہ السلام مجبور شو بنی اسرائیل ته ویزه کې دی هی مون پریری او ندی ایمان وروړي بس زېمون به کړه والو یو به دې بدی پېښو خدای د الله په حکم مون به دې دې پېښه پر او مون خپل وسو کنه مانی ندی مانی خدای دې بلا ور پسې کې مون خو به دې وکنه بنی اسرائیل ویلې اخره موسی علیہ السلام قوم مرګي ته پتا وا د شپې تر نو تختی ته قوم ته تختای دې ظالم نه اذنه بچو دن خلاص شو پدې بدن د مون پری دي زب مون بدن لخپل مسلمانی چلو الله د مشورې نه بغیر پیغمبر کار نه کوي خزا لارې وته خو نه پاغه لار چې موسی علی السلام سره د قوم روان شو خلق وته وي تب په غلط لار لاړې ته خو دریاب دې مخ کې وي ما ته الله مدال خپل فرعون خبر شو چې بنی اسرائیل خو لاړل قوت نه مونږ دا کار بسوک کوي خدمت د پټو د لارو کوڅو د ټټو صفې دا بسوک کوي بس هغه ویلې چې د پوت ته ادا روپ دي شاوه وزه فرعون مخکې د فوج ورپسې چې دا بنی اسرائیل بره ونیسو په لاره کې او موسی علیه السلام په دریا قوم ورته بیا وایي چې ګوره مونږ درته وایي چې لار دې غلطه که په دریاب ورل ما ته خو الله ده خو الله اوس څوکم او داسې وخت و چې د موسی علیه السلام قافلې پسې د فرعون لښکر راورسېد انا لمدرکو اوس پسې کېږي ویې داسې وکړه چې دا کونټی خدای له مونږ کمال شی درکړی ان علم درکو دوس پس کېږي ویدا سه او کچدا کونټه او تعالی ما دا کمال شي درکړې کنا دې بولې اوس چې کونټه او بولې اوس هغه کلارې جو دولس لارې دولس قومونو د یعقوب علی السلام دولس بچی دا ار یو بچی دا قوم با اولاد زان نه قوم دولس لارې شو ذکر دولس لارې دي چې پاسان پتیر شي یو لار باندې به لګ ازدحام وړي ادا او اسان بم پدی و چې اعلان مو چې ار یو قوم پلان کې قوم په پلان ایک نمبر لار پلان کې قوم په دو نمبر لار پلان کې قوم په تین نمبر لار پلان کې قوم په سلورم نمبر نو اې جګړه بم جوړه نشي او تقسیم بشي او پاسانه به کوي
دا نه چې د قومونو دښمنی وي او بل سره او بیا هم الله عجیبه دی دا اوبه خو اسم شفافې دي اوبه ورته الله لکه رشیشې کړه چې یو بل ویني چې اطمینان کوي خو چې دې سنګ پورې وتل دګې فرعون را ورسېد فرعون اوس خپل قوم ته سوی چالاک خو دی حرامي کړه پالفلام حرامي قوم ته یې وکتل او دا زما هیبت دی زما د وجې دریاب وشلې ده بني اسرائیل پې تیر شو وی اسې خوا دې خوا کول نه ته جبریل علیه السلام راغی د دې پړی نیونیو په زور یې راخته او چې څنګه په دریاب را دننه شو شپږ لکه فوج سره څو پلاټون ته جوړېږي اوس شپږ لکه فوج سره په دریاب راوړېده نو نیم لا سر ته نه دی رسېدلی چې موسی علیه السلام پورې وت وی دا کونټی دی دریاب له یوسه چې کونټی دریاب له یوړل هغه دریاب چپې یو ځای شوې سره د شپږو لکو لښکر پروردګار غرق کړ بني اسرائیل قتل وته انتم تنظرون قران شریف کې الله استاد سو مخ کې یو د دشمن هلاکې دل بلکې ته وته ګوره استاد مخ کې لږ ټکې دا بیا بل مسله ده چې ښه خوشاله شي او قران شریف کې الله فرمایي او چې کله دا ځن کدن پر راغی او دا مرګ دا عذاب یې ولید ای آمنتو برب موسی و هارون زه خو د موسی او د هارون پر رب ایمان مې ده فرشته وته وي اوس چې غوې ایمان راوړې مخ کې دې څه کول نو خدای عذاب ولید ادا غیب و ایمان خود ختم شو او حضرت جبریل علیہ السلام بخاری شریف کی حدیث سے نبی علیہ السلام تا فرمائی عرض و تکی چیز اللہ رسول افسوس کاغتین دلی دے دی وی چیز کم وقت کے تا چغی والی دے فرعون او اگر منگ وللو وی دا دریاب دا میان نمی تک تورا خطا را واقشتا پا دا خلقی موتا ورویشتا الیوم انو نجی کا بی بدن کا لتکون آیتا دا بدن ولا اللہ رویستا دریاب تیوی دا بدن ولا بارو گردو کیا او نخد عبرت شی دقا روز چه حضرت موسیٰ علیہ السلام تا اللہ نجات ورکو او دشمن داغد آغا مخ که اللہ حلاک کدام دا شوری ود دریاب نا چه پوری ود لو سمخ که لال لیو لو یا علاقه دا لوی دشت یو طرف تا بحر قلزم دی دا کم نا چه دوی پوری ود او بل طرف تا کوه تور دی کم که چه دا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ سر ملاقات شوی و پیغمبری اللہ ورکڑی و دا دیر الوی سحرا دا و دیر الوی علاقہ دا وادی سینا و توی پلار زینو یو قوم پلار رازی چی اغید بوتانو عبادت کئی اقوم لگیا دے بوتانو تسجدے کئی نو دی فورا موسیٰ علیہ السلام تا اوی چی اجعل لنا الها من لم یو خدای جوړ کله کسین کې د دې خلکو خدای نه دې روم به نه فرمانی نه موسی علی السلام غصه شو ورته چې تاسو ګوره د جهالت خبره کوي تاسو اون لیدل چې کوم خلکو د الله سره شرک کوو او د بتانو عبادت به کوو غستا سو مخ کې الله هلاک کړ زمون خو فرعون سره چروانه و با بادشاہ خود زمان روانه نو چه دا غلم بادشاہی گفتا یعنی غصب بطلی و دا مصر حکومت بم سنبال کرده کن نه زمان گا غصر پا جاگی روانه و نه پا بادشاہ جگر خون پا دقی و چه اغا خلق و طوی انا ربکم الالا اللہ سر ازان شریک کرده و او قوم لی بوتان ور کرده و قوم با ده ده بوتانو ده ده رانچو عبادت که و جگر خود زمان گا غصر پا دقی سیزوا باغه خو عذابونه ده دغه کفر او ده شرک ته وجنرال نو تاسو ظالمانو بیا الله له شریک طلب کوي او بوتان غواړي شرک کوي نو دې ظالمانو ته حضرت موسی علیه السلام هغه وی چې تاسو خو قوم تجهلون ده جهالت کارونه کوي په کم سیس خو چې ما فرعون سره جګړه وکم دا شیو تاسو عبرت وانه غشت فرعون باندې چې عذابونه رااله خو په دې وجنرال فرعون چه اللہ حلاک کسر دا قوم پا دیو جه حلاک نونتا سو بیا مانا بوتان گواره پی ردی چی سنگ خدایان دی اسی منگل خدایان جو توبہ دا سنگ خلق کہتا سو ظالمانو بہر کیفو دغا میدان تا چی دی ورا سیدل دی فورا رجوع کئی چه اے موسیٰ منگ بدل تا خروسو او سکو بسن اگوندو بسن او زمون کاروبار بسی مونږ بس کو ګوره د خوراک سکاک خبره مخکې نه جوړو حالانکه د ډېرو ضرورت نو ځان لکوي کار کروند دا وایه چې یاره دا میدان دشته ده
مون بدل تو زان لزمی داری کو زان لفصل بکرو نو دشت علاقه دا اللہ توائی پده خلق پده بارانی علاقو که پده غرونو که چه کم جای که اوبنی کر کرونده نکیسه صرف دمره ده چه اللہ نسوالو که چه اللہ مونگ لبارانو که جدا فصلون مزرگونیگی نه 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 جداده والی تراش محموتا بیاده موتا موسیٰ علیہ السلام گنده عظیم القدر پیغمبرو مون چه اللہ تسوی منیه داده وو تیار بغوارو تیار خوارو مونگ لده خوراک بندو بس حضرت موسیٰ علیہ السلام رحم پر قوم دیر زیادو ولی چلی انتہائی ظلم فرعون دی خلق و سرک کرده خیر دی که دوی لگڑی وڑی موی او دی ناز و آدام کئی او دوی لگن نخریم کئی برداش بکو سختی دیر زیادی تیری کرده دیر خلق قرآن حکیم که اللہ از استسقا موسیٰ لقومه قوم لی قبوغ اختی فقل ندرب بعصاک الحجر یو کانی ورسروی دا پر کونٹے ہوا فانفجرت من حسنتا عشرت عینا چه اغا کونٹے باندی کانی لغزار ورک دولس چینی تی روانش دولسو کسا حکمتو قومون دولس تی اللہ تا پتاوا چه سبا کدا دولس نیو کمی جگڑے بکی دکا قومون ای دا هر قوم دا بل قوم سر خامخا پذلک سنا سلان جوی راشد دولس چینی بشی و دولس نهرون بشی ار قوم بخبل نهر استعمالی بل سر جگڑا بنکی قد علم کلو اناس مشربهم اللہ وی ار یو تیلار جدا کچی دا نهر ستاشو دا بل نهر دفلان کی قوم دا بل دفلان کی قوم دا بل دفلان کی قوم تیو بل سر مجگڑی نی خواب بخوش وی دوڑے سر بسکو جی دا سی شیمونگ اللہ نو غوالا چی با دڑی موالیو تیار رازی دیر خ خبر دا بالکل با امدا سے کہو تیار برازی سار وقتی چی با پاسے دل تو آغی کے بوٹیو دا والو والا پدے سنگل کے پدے سہرا کی بوٹیو آغی پوری با لکری پلوسا کی دا چیڑ نوی دقا سے با دا آوان دا اسمان لکر دا پاغندو پشانتے آغا بوٹی دا سپینو مومو دا سپینو خوراکونو ڈکو دیچی با پاسے دل دا اونی نبی آغا جو لرا او تو گلا آغا بخواگم و طاقت من بم و لذت و خون بم پکیده رو ترنجبین و توی ترنجبین و انزلنا علیکم المن و السلوه اللاوی ما در بانده ترنجبین نازل بهترین خوراک او چه اللا در طرف ننیخ پنیغا کم خوراک را دید آغی خون بسمری فیده بپکی سمری دا دنیا خوراکونه چه مون پا کارخانو که جوڑو فیدهش تا ضرر سمرا دیر ده او دا اللہ کارخانه که جوڑه گی چه اللہ کم خوراک جوڑی فیده بسمری او اغیه که بل انسان دا پار خوند و لذت بسمری بس هر سار با پاسه دل او پا دی اونو با دا پرخ پشانتی او پونال که دل او دا که دا جول پشانتی با اون پورین خطه و دی با غرا شکول و پاگی گزره و قات او ملزان برات دل دونه با ملزان زیادو چه معمولی غنده بیم پی سادر و رواچو نو بلا ملزان بی الاسطان دیر آغل اغا بی علال قلو اور بی بلور و طول بی ورل بی انزلنا علیکم المن و السلوه قرآن شریف که اللہ وی ترنجبین او ملزم نده زمان دا خلق و تا ملز وی کتاب که سلوه جدا معنی لکی او چه کم نقشه زمان دا لغت کتابون ذکر که نو اغا سیسه و تا وی سلوه ملز تا نوی ملز رکوٹ شیره ملز که غخم کمی سیسه و تاوی پده افغانستان که او دارنگی پده غرون و علاقو کیوی لکه دا کم تر عمره غط وجود لری غخ اعلا مزیداری غخ پکره ری اغا سیسه و ترنجبین ده خوراکو و تا غخ بی خورا او بی غم اداره والی وی خوشحال خوشحالی دا سیب دا نور بسنگ چل کو دا نور دیرا باین دا برنا دا خو دا خبر دا اکبر باچا لطان دی دام نکی چه نور دی نو دی که وز دا پیغمبر سه دی پا کار دی چه سا بوٹه او لرگی مرگی برابر کو زان لکوتا شپول جوڑ کو یا زان لسا خط لوٹه او کو زان لسا کوتا جوڑ کو نمون تی دا چه دراشا خدا سی پیغمبر اللہ را کل دی چه پاگا اللہ می ربانا او بون سرم دا اللہ مینه دا موقع پا موقع چه سا غوار وغرا کئی نو اغدا در خاصم کئی حالا کرونو دا پیغمبر تعلق نه روڑه سر دی دا پیغمبر تعلق نه عبو سر دی او دا پیغمبر تعلق نه کوٹه و دا مکان سر دی او نستار جامع سر دی
اگو برا تا دین خی باقی کار خو بتا خپل کے دیوی راجہ دار سبت غوار دیر خد موسیٰ علیہ السلام اللہ تسوال کو بیغم او صدا سے جن بدیل زور کم چی نبی دا پکی ضرورت او نبی ببوزی نبی دا کوٹی ضرورتی او نبی دا شکول ضرورتی خمد ایدار اوریز برالا تر سوچ بنور و یوز بنور و پدوی باندی با اوریز و سور با مخامق و بلد انور لگی دا یخ یخ خشتخ کل کل هواگانی باوی اگاو پیر پاس چلی دلی نور سغوالی جی جامع سر بسنگا کو نا جامع بس بندو بسی مون بزان نا جامع جوڑو او دا خو گران کار دے و سن بجوڑو کم خواب زو یرا دا مسئلہ بم دل حل کو اس پروانشتا جامع با منخیر نیگزا داغ جامع بای نبی انزلو تا ضرورت وی او نبی اسرکولو تا ضرورت وی لکه دی زمانه که خلق کئی او نبی خودکوانی تا ضرورت تی او نبی واشنگ مشین تا جاستا نبی صحبال و تختی تا جاستا طول مر جامع گند خیر نیگی بم نصفا سطر بای بوی بم نکی نگورا دی نسما علوم شوا چه جامع نخیر نیگی خو وجود بم نخیر نیگی کنن چه وجود خیرن شو جامع خیر نیگی وجود سخا شنو جامع سخا کیگی وجود بین که جامع ببوین کئی دا پا کمرالا وجود بدن پاکی صفا سطر و جامع بدن پاکی نورم سا غواله و کنا نا باس اللہ باس دا خوراک انتظام مشو دا اوبو انتظام مشو دا جامع انتظام مشو دا سور انتظام مشو دا گرمه و دا یخنه انتظام مشو نور سا غواله نا خنوز دا اللہ هم لگو منه چه اللہ دلا دا نعمتون در باند پروردگار اپلل دومره نعمتون پا مخد از مکه پا بل قوم نشتا کم چه پا دا غ زمانه کی پا بنی اسرائیل و دا موسیٰ علیہ السلام پا قوم یو دشمن دل غرق کر دا غن اخلاص کلے دا غد ظلمونو نے بچ کلے او کولاو میدان کے رہائش در کر او پروردگار دل خوراکو با جاما سور یخ گرمی راغی پورے انتظامو کو اس دا اللہ بمدگ من الغوالی کنا بالکل سیب تابیدار خانو دا سے کہو چی اللہ ندر خاصو کو چی منکم جن تیرو در قانون رکی من بش پسنگ تیرو روز بسنگ تیرو یو بل سره جنگ جګړه راشي یو پس پیسه لکو د پلار او د زوی د مال یو بل ته منتقل کېدو بس طریقې او یو بل سره تجارت کو لین دین په کومه طریقه بکو کې اختلافات راشي پس به ختمو دا سیب تا چې سین کو خی وی خانو تاسو مال مهلت راکې او زه د الله نه سوال کوم الله وسره وعده وکړه چې تراشه دې کوه تور ته د تور غرتا یو دیر شو دې عبادت او کار او جو نسا ستا د قوم د پاره به یو کتاب درکم او یو قانون بدل کن قوم سر مشوره نه پس موسی علیہ السلام غر تلال چی کوهی تور دے او ال تکی دیر شروع دے دا اللہ پا دربار کی روجه ونی ولا بعض علماء ہوئی چی دروز بے روجه وا او بیا با ما خام ما تشوال کسن چی زمون روجه دی بلکہ بعض علماء ہوئی چی نا دا دیر شروع دے دا دا یو شاد روجه وا ما تکلی پا دا میانس کی ندا لکہ پیغمبر لاللہ دے لوی طاقت ورکلی د پیغمبر طاقت دا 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 سلویختو جنتیانو برابر دی او د یو جنتی طاقت د دنیا دا سلو زوانانو برابر دی نو تی اندازه لگو چه د پیغمبر طاقت دا عام سلور و زر و انسانانو دا طاقت برابر طاقت دی 4000 سلور زر زوانان چه سمره طاقت لري دا دا پیغمبر طاقت دی اللہ طاقت ورکڑیو دیر شروع دی روجه اونی ولا اس دیر شروع دی دا اللہ پا حکم چی روجه اونی ولا نو دی روجه سر کستاس و قیالی دا دی خلینی یو قسم خاص بوئی زی دا بوئی دا خلینی ندی دا میدی نرازی میدی تشی دا غینی آغا سام بلاس رازی پا دی خلو خدا خلینی زی دا خلینی غا خونو که خام خام لگون دی دا غوشی خیرنوال راشی نو دوی چی دا سی باو کما چه اللہ لملاقات لدم چه لک خلم صفا کم غا خونم صفا کم نو ده مسواک و حضرت موسیٰ علیہ السلام او ریر مضبوط مسواکی و خلی پاک اکلا چه پروردگار تا اغا مخصوص زیت ورغی او اللہ تا التجا کئی وی تا مسواک ولی وو ما چه اللہ خلی می پاک کشی ده خلی بوی می ختم چه خلی نبوی می تا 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 پتن لگی ایدر و ده جدار ده خلی بدموی پا ما ده مشک و عنبر نا اعلو مزیدار لگی تا باندې خو ما روجه دیر شو دی د پارو نیولا چې ستا د خولې نه دغه بوی روان شي او دا بوی په ما خشتمه دی دار لګي نو هغه چې کم اعلی بوی باندې په مسواک لري کله الله سره بیا روجه کا سلوې پوره شي الله سره موسی علیه السلام نور روجه نیولا دیر چې پوره شوي
التا قوم په سوچ او بیچار کې چې مونږ د خپل پیغمبر دیر ټوله پوره یاد کړې دا خو دیر شو نه خبره زیاتې وړې درې نو په قوم کې خوار قسم خلک نه موسی علی السلام په قوم کې یو کس او سامری وته دا خپل نوم موسی و دا موسی نوم او عجیب دا ده د الله د قدرت ته سړی حیران شي موسی علی السلام فرعون کور ته لاړ او فرعون یې تربیت وکړ الله تعالی ته پیغمبر جو دغه موسی چې سامری دی دی هم مور په هغه کال پیدا شو چې په کم کال باندې به فرعونیانو د بنی اسرائیلو ماشومان وژل مور یې وړه چې زما مخکې الالی راشه چې د بیابان کې به وغورځومه نو بس که مړ شو بیابان کې وکړه چار سو کل زما د سترګو لواندې خو به نه بیابان کې وغورځو یو ځنګل کې مور یې راله هلته الله جبریل علیه السلام مقرر کړ د دې ماشوم تربیت کوه ګوره الله جیبه نظام جبریل علیه السلام براته او دغې موسی سامری تربیت یې کو کافر ته جوړ شو لوی کافر و موسی الذی رباه جبریل کافر هغه موسی چې جبریل علیه السلام یې تربیت وکړه هغه نه کافر جوړ شو و موسی الذی رباه فرعون مرسلو هغه موسی چې فرعون یې تربیت وکړه هغه پیغمبر جوړ شو دا یو عجیب نظام دی الله خی د پیغمبر کور کې څوک پیدا کیږي دا نوح علیه السلام په کور کې دا هغه بچی پیدا شو کافر او کله د کافر په کور کې رب العالمین څوک پیدا کی دا ابو جهل کور کې عکرمه پیدا شو عکرمه د پیغمبر علیه السلام جلیل القدر لوی صحابی دی لوی صحابی دی جوړ شو پلار یې څوک د فرعون په کور کې د هغه بیبی آسیا کما خلق زوا د فرعون لور اغاز کما جنیوا او کم انداز تر رسیدلې ده دا د الله یو خپل نظام دی بس او یو خپل پروګرام د پروردگار روان دی او د خپل قدرت نه خیخی د سامری د جبرئیل علیه السلام چې په کم ساروی راته او خپل به کې خودا دا غی لاندې هغه علاقه غزیبا شتک شین شو او چې دیوانه چې به د جبرئیل علیه السلام اسپه کې خودا تکشین بشو پر پیدو بشو خور جمع کوله چې دی خور کم سه کمال شتا او خیارو خو چې کله بنی اسرائیل د فرعون د قوم نه تلل او تختیدل داسې خو نه شو تلی د واده په بانه باندې دوی د فرعون د قوم نه څه کالي مالی را غونډ کړل مونږ یې واده دی او ته مهرباني وکړه کالي راکړه چا د یو نه چا د بل نه چا د بل نه کالي را غونډ کړل مطلب دا چې مونږ خو به د شپې وځو د شپې خو به زمونږ ډیوې او شمې بلي نو اصل دوی را باندې شکیان نشي نو دا به د دوی به وایي چې دا خو پکې ودونه دي او موږ نه کالي او زیورات کړي دي نو شک پې نه ځکه ویښ دي او شمې ډیوې بلې دي چې پکې واده دی هغه کالي خو دوی سره و فرعون او قوم کې حالات شو سامري و سو دې قوم ته وایي چې دا مهرباني وکړي چې دا کالي را غونډ کړي دا خو حرام دا خو د فرعونیانو د قوم دي او دا مال راکه چې موسی علیه السلام راشي نو بیا به دا غنه تاسو کو چې سره شو کو اوس را غون کې قوم مې چې واقعي هارون علیه السلام په خپل اعتماد کې واغشت وی چې دا کالی خورا غونډول پکار دي ځکه دا خو پردي کالی دی او حرام دي را غون به کو کې به چې موسی علیه السلام راشي غنه مت تاسو کو چې سره مخ شو کو سامری ځان سره کې خو دل دبا د کالو جوړولو کار کو دا لو به وکړه چې هغه کالی ټول ویلې کړل او د پزمکه کې یو قالب جوړ کړ د خټه د سخی په شکل کې هغه کې دا واچول او ویلې کړ او د سخی او شکل یې جوړ کړ او د نه ډټ کډډ او کما خورا چې د سره د حضرت جبرئیل علی السلام د اصدق قوا هغه په کې مینس کې ورواچول چې ورواچول د هغه اوازونه جوړ کړ لکه څنګه چې سخی اواز کوي سړی له موقع په کوته ورلا بعض خلک کوي دا څه چې هغه زن تبوی مسلمان خو دلن اسلام نی خو بای سړی زن ته مسلمان وی دلن اسلام نی خو یا بعض سړی دی چې زن ته مسلمان وی عبادت نشی کولای غیر لبانی جوړی کله به یو منز پورې خاندي او کله به زکات ته ټیکس وی او کله حج پورې خندا به کوي او کله به روزه پورې خندا کوي او وی زن ته مسلمان وی خو یره عبادت نشی کولای عبادت سره شوق نشتا باندې بلټی نو چې کومو آیتونو که ده عبادتونو ذکر ده اغیه که نقصانونو پیدا کول او پاقی خلق بدگمانه کول
دغه رنگه سامری مقوم انتلا مرگری زان لپیدا کلل وی گوره موسی علیه السلام تلی دی کوهی تور تا خدای پسی گردی و خدای دل ترا غلی تا سودا دیولی دل کرد دا گوره دا سرو زرون جور دی او میمه که چه غیوی دا دا غوا بچه خون نده او نه دا غوی بچه دی دا خدای دی نو گوره دی خو مخ که پالکیم دا آغا شرک آغا آغا بیماری پرتاوا دا کفر آغا مرض یلک پروتو پکم قوم بتیر شو چه شرک که دی با مدلو خارخته دا چه منگ لمدازی یو بوتی چه منگ سجده و تاو لگو ما در تمخ که وی بس بعد کسانو فورن داغی عبادت شروع که چه واقعی خدای خودت تراره او عبادت شروع که هارون علیه السلام پا قوم که موسی علیه السلام پریخه ده نا قوم تاو تا مینت که چه دوره مکوه داشه انتظار که موسی علیه السلام نه نه موسی علیه السلام که منگ زد دیر شده که تیر ویلی وی وعد خلافی رو کرا چاوی مرده چاوی خدای تا رک شوه ده رو ایک مسئله جوڑه شوه سوک عبادت کئی دسخی سوک نه کئی اغی لگیا دی اغی خلق و تبلیغ کئی جدا سے مکوه سوک خاموش ہے دی چرو رمون غگ نکو در سوچی موسیٰ علیہ السلام نہیں رہا حالتا موسیٰ علیہ السلام چی اللہ سر ملاقاتو کہ اللہ و تعالوی چی تو قدلتے خو قوم دی گمرا شوئے دی دالان جا شوئے دی او اللہ ذل جلال تورات والا ورکو حشتا دا اللہ کتاب پتختو لکل غنڈے ورکوی ہاں داستا کتاب دیکھ ما دے عبادت طریقے در تخولی دی چی پا کم طریقہ بدا میں عبادت کوئے کم کم عبادت پا کوئے دیکھ ما دا جن دا تیرولو چل دا تخولی دی چی زندگی او جن بسنگ تیروئے جگلم پیخشی پسوئے ختموئے او دیکھ ٹول ستاسو دا دنیا دا جن دا تیرولو نظام او دیکھ زما دا رازی کولو چی کمی طریقی دی عبادتونا عرص پا کی پراتی دی زولا قوم دی گمرا دی خراشوئے دی او سیب لو ایک قصہ قصہ جوڑا دا اس خیر او قوم عبادت کئی حضرت موسیٰ علیہ السلام پلاول پخ پل رور ور من رکلے حارون علیہ السلام اگر چی درے کال دا رور تے مشرو رور پیغمبرم خود دوم را دماغ اس کار نکلی جی تاب تما پریخ ہو دے نو تانا قوم ولی گمرا کے دا ما پسی ولی نرات لے دا تاسے چل کرے دے اگر دا دی سر نو دا گیر نکلک کنی او توی لا تا خود بر لحیتی ولا بر اسی ای ده مارو ده ما سر و گیره منیسا ده مورتویا ده تسک دشمن پا ما خوش آلی ما خپل وست کرده ده خپل نصیت می کرده ده چنه منی ده سو کمور سرا او ده غسین آغا ده تورات آغا تختیم پز مکت پریوت لی که خود لی ویا اوی غردو لی غصه ده دماغ کار نکی که ده سشوی ده او فورا ورغی آغا سخیر آواغشت چه تاسو ده تا خدای وی ولی گوست تخیمه چه ده خدای ده او که ده مخلوق ده تیلی ورطا که ویس فضا کدا خدای وی نزان دی بچ که دست وزیدو نکن خلق خوب پوی چونکی واقعی مصر غلطی کرده مونگ سلوی جرم کرده اخو که خدای وی نو خدای بس ایک سوزی دا خدا دیو سوزی او سامری تاوی تا دا چل ولی کرده تام نپریدم تام برابرم وی ما خو نور سنری کرده خدا غزر و نمیس خیلی جور که قبست و قبضت من اثر رسول دا جبریل علیہ السلام دا قدم خورا و همی پکی واچو لدا چلی جور زوسه خبر دی ولی دی سجدې کولې زایرا وی تا وج نم نه تعالی داس سوال د الله نه کومه په ټول عمر هم دغه سرګردانه ګرځي تب ګرځي او تا باندې به داس خارخ لګېدلی چې نه به درته څوک نږدې کیږي او نه به چاته نږدې کیږي او چغې به وکړي لا احساس ګوتې مروړي ګورې مالا ګوتې راوړنه زه ستا لپاره دا سزا ډېره ده خطرناک جرم دی کنه لوی سنگین جرم او لوی سزا ده ردی واقعی نا مقصد میں سدے یا رب العالمین چی پا قرآن شریف کی دا واقعی ذکر کی مقصد سدے دا اللہ حکمت سدے اللہ خو منتقسے نکی لکا مشران چی کشرا منتقسے کی اللہ خو مخلوق نمشخو لئی دا خو پڑی رسولتون کی اللہ ردی واقعی ذکر کی دیکھ دا مقصد دے چی چا باندے اللہ دا نعمتون بارانو کی یا نعمت ورکی دل پکار چی دا اللہ تعالی دا نعمت شکریہ دا جی خواہ تورات ورطا ملو شو موسیٰ علیہ السلام تقومی فمونگ توبہ و باسو دیر خط جی چلام شو اللہ لہ رب العالمین تب اور مخامخ شو اللہ تب حضور کی اجارو توبہ با اللہ قبول کی دولس کسان راکے مالا دولس قومون اید ہر قوم یو یو مشر راکے او یا کسان خطا شو او یا کسان راکے مشران مشران اگر راکے چی چاہ دسخی بادت نہیں کر چی ماں سر کوہی تور تلال شو دیر لارل کوہی تور چی لارل التکے اللہ تجاری چی اللہ دا منگ دی قوم دا سخی عبادت کردی دا معاف کردی توبہ قبول ہے منگ جرگا سپارش را گلیو
چې موسی علیہ السلام سره کله الله خبرې وکړلې دې قوم کې خو یې اخوان راغی او دا الله دا خبرې به څنګه وي موسی داسې کار دی چې مونږ تا نه منو ښه داسې وکړه چې ته خدای ته ووایه چې مونږ سره خبرې وکړو تا سره چې خبرې کوي مونږ داسې پته لګي دا نه جوړی او په دا سره خدای کوي د یو نعمت د الله موسی علیہ السلام دې چې صبر وکړي او الله هم ډېر بې صابره دی مثال یې کوتک موته ونی او دغه ځای به ټولو دربولي چې مونږ الله پاک سره خبرې وکړو موسی علیہ السلام یې جاهلان دا څه یاره دا به همدل ومن قرضه یو ورځ الله سپینه غوندې نازل کړه الله چې کومې خبرې موسی علیہ السلام سره کړې دوی اوري بیا څه وایي لن نؤمن لک حتا نر الله جهرة یاره دا څه پته لګي چې دا خبرې چې د پیری دي او که د بل چا دي مونږ ترې الله ځان وښي چې مونږ ووینو الله فاخذتکم الصاعقة وانتم تنظرون یو لوی تندر پرې راغی ټول په هغه دی او یا وړه مردار شو بس د عالمانو تاسو د خدای دومره احسان چې الله خبرې کوي تاسو یې اورئ او د هغې نه پس وایي چې مونږ ترې خدای ځان وښي او که نه ښي مونږ ستا خبره نه منو تصدیق دې نه کوو موسی علیه السلام هلته په جاړ شو چې خدای پاک دا خو بعضې بېوقوفو خبرې وکړې نو خدای دا دې څه وکړل هلته به دې وجلي وکړه نو چې زه قوم لهزه وچې او یا دې بوتلل توبې له ما هلته مړه کړل اتهلکنا بما فعل السفهاء منا دو درې قمقلو خبره وکړه نو الله دومره غصه دله درله دا به د قوم سره سترګې سینګ لګوم ډېره ښه ده جمدي به کوم درته واپس یې راجمدي کړل چې راجمدي کړل توبې استې مونږ معافي غواړو معافي غواړو ښه د قوم دپاره وایي د قوم دا توبه خو داسې په اسانه اوس نه قبلوم زما دومره نعمتونه در باندې وکړل او کله د سپي عبادت کوې کله د بوتان غواړې کله وایې خدای دې خبرې وکړي دا په کې تاسو هغه مشران یې منتخب قوم یې او کله وایې خدای دې ځان وښي بس د دې توبه باله قبلېږي چې فقتلو انفسکم مړې کې چا چې د سپي عبادت کړی به دا به ځان وژن او یا تاسو ورته ونښلی مړې کې دوی خو د الله زور ولیده واپس چې راغلل وایي وروره چې چا د سپي عبادت کړي دنیا غواړی که آخرت نه نه بس مونږ آخرت غواړو خانو بس راځی آخرت غواړی سزا هم دا ده لکه څنګه چې د قاتل سزا مرګي په شریعت کې یا څوک زینو کې وعده کړې سړی جینې او سنګسارېدل دي دغه رنګې ستاسو سزا ده ډېره ښه ده بس شورو پرې وکړه تورې راواخېستې هلته موسی علیه السلام خدای ته په جړاو چې الله که دا خلک ټول مړه شي نو زما د حکومت په چا چلومو دا دین به مې څوک قبلی او د عبادتونه به څوک کوي نو څه په هغوی کې مړه شو په بني اسرائیلو کې بعض علمو مفسرینو لیکلي دي چې په یو ورځ په والو ټکولو او یو زره کسان پکې مړه شو نور الله توبه قبوله کړه معاف شو چې توبه قبوله شوه معاف شو اوس به څه کېږي اوس داسې وکړي چې دی شام ته شام کې بیت المقدس دی او په بیت المقدس باندې یو جابر قوم د عمالقه د هغې حکومت دی لار شي هغې خلکو سره جهاد وکړي او د الله د کور نه د جابر قوم وباسي او دغه ملک ستاسو په حواله رونونه وټپول چې ډېره ښه ده دا خو اسانه خبره خو دنیا خلک شمېر نه وتې او داسې چې یو څپېړه دله دا ټول خلک د بیت المقدس نه ونه باسو نو مونږ به د ښې نه یو زندباد سره روان دي موسی علیه السلام او هارون علیه السلام چې مخکې دی او دوی ورپسې دي چې هغه کلي ته ورسېدل یو ځای کې دمه کوي موسی علیه السلام ته وایي ګوره د جهاد خو څه طریقه یې که نه وي او بلاول به یو څو کسان ولېږو چې معلومات وکړو چې دا خلک څنګه اوسېږي څنګه خلک دی څنګه نه دی لار او ګودر برابر کړو بیا به مونږ جنګ کوو موسی علیه السلام ډېر دولس کسان د هر قوم مشر یې واغېسته وایي تاسو لاړ شئ او تاسو د عمالقه کورونو کې چکر ولګوئ په دې علاقه پوره جاسوسي وکړئ بیا راځئ دا مشرانو دا چې لاړه ده عمالقه پرې پېښ شو چې دا خو څوک دښمن جوړ راغلی دی او بلا قوم زمونږ د کلي خوا کې سره دېره دی یو کس راغی دا دولس واړو ته یې چوکه ونیوه او دولس واړه یې په مخه کړل او په یو کوټه کې بند کړل او ډېر لوی پهلوانان او مضبوط خلک مشر ته پیش کړ صاحب مجرمان جاسوسان هم نیولي دا وجل غواړي هغې ورته وایي مشر وینه وجنې ما دا څه وکړې دا پرېږدئ خپل قوم ته به لاړ شي زموږ د طاقت بیان به ورته وکړي هغې به وویرېږي حملې نه وبچ شو دې چې څنګه راغلل موسی علیه السلام ته یې الو چې صاحب خو ډېر تکړه خلک دی بادر یې څونه تکړه دي که دا یو ډېر هم پاله واړو د دولسو مقابله کولی شي کم دی کولی شي لیکن دا بې خوند ده موسی علیه السلام دوی ته وایي دا څه وکړې چاته غږ مه کوئ تاسو بیر وقفتو کړی تاسو بوز دیلی کړی
څوک خبر نه کوي موسی علیہ السلام دوی ته وی دا شو کې چا دغه ما کوي تاسو به وقف ټوپ کړی تاسو به ځدی کړی دا څوک خبر نه کوي او منځو حمله کوي په دې باندې مثلا الله وعده کړی چې دا کلی به مال الله راکړي مثلا الله او تاسو د فرعون مثالونه دي اخدای غرق نه کوي هغه قوم الله غرق نه کوي ما سره به الله وعده کړی دا او دې خدای نه خېدا الله لیدې مې کړی خړې رسر دوه کسه د موسی علی السلام په خبره پاتې شو هغه لس کسان په قوم کې وګرځېدل چې ګورې پام غږ مه کوې خو به ډېر زور ورخلی په لاړې ټول وژني موسی علی السلام چې دې ته بیا وایي چې څنګه چل به کوو جهاد دپاره تیاری کوو ګوره څومره سپک لفظ اختیار کړی قرآن شریف کې الله وایي اذهب انت وربک فقاتلا ان هاهنا قاعدون موږ جنگ له نه یو راغلی ته خدای دې پېښې او جګړې پېښې ځه ته خدای دې جګړې کوې من ممدل تناس من بن داخل نه نه پکا او نه زمو بیت المقدس پکا او سو وای تاسو په اسه لوکه دا الله نعمتونو ته وګوره او د دې سپیرو حد دل مې ته وګوره هم لیدل او دوی اوس کا مونږ ایو خدای دې مساتیر داسه حالاتونه خو مونږ نه پیغمبر لیدل د پیغمبر معجزې خو مونږ پستر ګونې دې لیدل بیا الحمدلله منو پیغمبر مو پستر ګونې لیدل الحمدلله بیا منو دی خو پیغمبر په مقور سره موجود دی دا هغه معجزی ویني هغه د کاڼي نو به یې ولیدلې هغه ترنجبینه او هغه سیسې یې ولیدلې د جامو هغه نخرین والی ولیده هغه کوهې تور کې د الله خبرې واورېدې هغه مړي چې واپس جمدي شو عرس یې ولیدل او سره د هغې دونه نافرماني بس الله وایي تاسو نه په مرګ یې نه په کوته کې سپیرو بس یو فیصله ده چې تاسو وایې دا دی ښه دی نو تاسو باندې دا مقدسه ځمکه بیت المقدس سلویخ تو کالو دا پار بند شو حرام شو در بند ام دے زمکا کی با گرده نبت یو خوات لیشه نو بل خوات لیشه زیس پی روچی سنگ استاسو دا کم جن خوات ام دقا سی بین سلویخ کالا پاگا دشت و بیابان کی دوی جن شو سلویخ کالا او دا دیر الویا تقریبا چی دا نوی مل یو طرف او ستائیس مل بل طرف لس کم سل مل یو وګدواله او ویش میله پلنواله دا لوی دشت علاقه را بس دا تاسو دې کې به یې دینه بار بنوږي نو وته شي الله دې باندې ځان دې نه ته قلات او کلو نه وته جیل کا دی و پاسې دل چې موږ زو زو ما خام پورې چکر به وو ما سوتنه پورې چې ستړي بشو ځای کې بود شو چې واپس برا پاسې دل اون پاک قزړه ځای به موجود چې کم نه روان شي موسی علیہ السلام کو پیغمبر دے خود جدا کی دی نشی هارون علیہ السلام پیغمبر دے جدا کی دی تے نشی عقیم و سر پاغا جے کی وفات شی بھی دی سلویخ کال اللہ دا سزا والا ور دا ولی رون دا اللہ دا نعمت قدر نہ کئی شکریہ نہ کئی نہ شکری کئی او سر دا دینا جدا پیغمبر نخ نشانی اینی او دا غی سر سر دا اللہ دا حکم نا فرمانی کئی نو حضرت موسیٰ علیہ السلام لپروردگار عزت ورکی قارون پڑھ کے سوچو کچھ دا سنگ چل دے دے لگتا ہو گورا مالدار زیم قرآن حکیم کے اللہ فرمائی چھ قارون اللہ دمرا مال ور کرے ہو چھ دا اغا دا خزانو کنجان با یو لوی ڈلے گردو لے یو کسی کنجان نشو گردو لے لو یو ڈلے با اغا خزانو کنجان گردو لے نو خشتا زیما مال ما سر دے نو کران زما دی او خان او گڑ چیلے او زمک زما دی او عزت دا دے حضرت موسیٰ علیہ السلام تے اس کی موسازش جو او دیر خطرناک دبر خطرناک سازش یو خزلے پیسے ورکو ویدہ پیسے والا او چکل موسیٰ علیہ السلام تقریر کئی نو تب پاسے او پدب الزامو لگے کدی موسیٰ علیہ السلام خو ما سرا بد عملی کرے دا سمر خطرناک الزام دے گورے سمر لوی جرم پا یو پاک انسان او بیا پا پیغمبر الزام لگول دیر خطرناک جرم دی حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم تا پاس تقریر کو او دا بن اسرائیل و خز نرور تناستی اگر لخو اللہ پیغمبر لخو اللہ دیر لوی تاثیر ور کرد اخذ پاس دا او موسیٰ علیہ السلام تیوازو کلگون دی چپش اے خلکا وی دا سڑی تاسو تا تقریر کئی آو تاسو تا نصیتو نا کئی او میانس کی رد دا حالت تے کچھ دا خبر اکڑا بس موسیٰ علیہ السلام باندے اللہ چراغی چی خدا دا سوش
خزل آواز ورکا غلط دے ہوئے ویستاد پا اغا ذات قسمی کی دو آسمانوں نے پیدا کردی او دا زمکی پیدا کردی رشتی آوایا گلی دا سی خیرہ در تکوم چی پتہ بدر توسو لگی خز اولا کی دا او پیار شوا وی دا مافی غوارم ما ماف کا وی الوایا وی دا غی قارون پیسی را کردی اغا دولت را کردی او پیسی را کردی چی دا الزام بلگی علی وی فوراً موسیٰ علیہ السلام فوراً زمکی تا حکمو کا آقا خو پیغمبر ورطا پتر چی دا ما خبر اللہ منی ویرا که کده سڑی زمکوش لی دا قارون بگی وردن نشو دی چیغی جو لکه موسیٰ ما ماف کا اخذر ماف کا مزمان غلطی شو ویرا ما ماف کا ویرا که زمکی نور راخ رو رو با زمکی راخ که و دا با چیغی والی چیغی بے والی چیغی بے والی تردی حد پوری چیز مکی مکمل غیب کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دی با پدی پوند باندی پز مکت کتابی گی دارد صدان او رو رو بلاندی کی گی تر قیامت پوری مدق صدان اللہ دی مسلتی دا اللہ دا قہر سر گوری سسم نبی سازش جوڑ کا حضرت موسیٰ علیہ السلام تا او دا سے خطرناک سازش چی پیغمبر بدنامول چی دا دا پیغمبر بدنامی راغلی وستاز و تقیال چی مولا دا سے بدنام که دا اگر خبری تا بیا سوگو گی اگر پس بیا سوگ منس کئی پراپیگنڈا ور پس خلق کئی دا دین بدنامی و سر رازی مقصد داو چی دی با بدنام کم خلق با ما تا متوجی شی اللہ تی حضرت موسیٰ علیہ السلام او ساتو دی اللہ پا خپل قہر و غضب کی گیر رب العالمین موسیٰ علیہ السلام توی دا پیغمبر اللہ سے رب النیاز کئی ویولا دے پی یخشو ویا واللہ موسیٰ علیہ السلام پا دے پیغمبرانو کی دا جلال خاوندو تیزی پا کرے روا ویت ما فیخ ویدن ریر زیادتے و گفتے و مابتے نکی وی اللہ ما سمرا خطرناک جرم اوکر او پا میں سونا خطرناک الزامو لگو نا دید پاسا پا ما سنگ ماف کرے وی گورا معافی دے نا گفتا معاف کرے بدے وی تا تے سونا پا سونو چگے در تا والے معافی نکر معاف دے نکر او وی کما تے دغا وقی یو چگم والے ونو ما معاف کرو حالانکہ اللہ پا خپل پیغمبر دے خپا کیے گی دا اللہ خوڑے لوے رحم اوڑے لوے کرم و میرا بانی دے کر اغلم دغا وقی دا سو چڑو راتے نا چی اللہ تا چگا ہوا موسیٰ علیہ السلام تے آوازو نکول موسیٰ علیہ السلام لکھو یلک وقت کرے لے والا سوزولیو دا غرنگی حضرت موسیٰ علیہ السلام چکل فرعونیان اللہ غرقل جولوی میدان دی وادی تی حقیت اللہ اللہ پیڑے روی احسانو کا پا قومی پا وادی تی ہے کہ ورطا اللہ چینے پیدا کی دا یخو مزیدارو خشتو بو چینے او سور پکنو دور چغی در توالی ماف دے لکا او کماتے یو چغم والے وے حالانکہ دا خدای پا پیغمبر الزام خود پیغمبر خود خدای رسول دے دا خدای تفقق نسبت دے اللہ پی خفا کی دے خدای یو چغم ماتا والے پاسات پی ماف دے دا خدای رحم رونو دے زیاد دے لیکن ان بطش ربک لشدید دا خدای قہر و دا خدای گرفت و دا اللہ نیول دا بڑی دے زیاد دے او دا حضرت موسیٰ علیہ السلام واقعہ دا بتاستا پی خور خار کی بیرون کا چلے گئے اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے ایسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوے گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دا حضرت موسیٰ علیہ السلام زمانہ دا فرعون خدا سر دا مرگر و غرق کا او حضرت موسیٰ علیہ السلام پوری ود دا دریابنا پوری ود یولوی علاقہ و بلقا دا غیلاقی نمو پاغی دا حملے ارادہ اکلا مرگری تیار کرل چی ورزو پا دے خار باندے حملہ کو چی دا فتح کو دا غی بلقا کی یو نیک سڑیو بلعمی نمو بزرگو نیک سڑیو دا اللہ عبادت پہ کو او دا اغی زمانی غٹ عبادت بدو چی سڑی با جنگڑا کی دے رو یا پا یو غار کی با دے رو
لان لبا ناستو نبی خزوا نبی بچیو اگر چا با خزا بچیمو نو بیا بے ام کوشش کرو چی زیاد وقت دا پا غار کے یا پا سولہ کے او یا پا جنگلہ کے تیرہ کی چی دا اللہ عبادت ہوتی تدی بلعام خو خزوا خور دیر زیاد اللہ تنیز دیو او پروردگار دی بلعام لیو نعمت ورکلیو دا دعا دا قبل دو چی دبا کما دعا کولنو اغا دعا بے اللہ قبلولا دا دنیا دا مخلق راتلل او چابا ورتا خدعا بے او چابا ورتا خیرہ بے او دی نیک سڑیو دعا بے کولا اللہ بے دعا قبلولا کلچ حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دے خار دا حملے را دوکڑا دا خار خلق و بادشاہ تا شکیتو کوئی دسر خمون مقابلہ نشکولے فرعون دا دسر مقابلہ و نقل شوا دا فرعون لوی لخکر دا دا پا مقابلہ کی پا دریاب غرق شو نو چے فرعون مقابلہ نشکولے دا فرعون لخکر نشکولے من بو سرس مقابلہ کو من مقابلہ نشکولے خصبہ کو ویدا سیو کا جستا پا دے رعیت کے او سلے دے بلعم اگر تو آئے چی دی موسیٰ علیہ السلام تو دی بنی اسرائیل تا خیرہ ہوگی دی رکھا بادشاہ دی بلعم تراغی ورتکی ناستو وی گورا زمان پر علاقہ دا حملے اعلان موسیٰ علیہ السلام کلے سرد مرگرو او منگی طاقت نشو لرلی تا میرا بانیو کد تا خیرہ ہوگا جی دی تباش بلعم ورتوی چی دا سخو نشی کے دی زمان دا آغا خو یو دین دی زمان دا آغا خو یو مذہب دے دا آغا مذہب اومنے دا آغا دین اومنے زمان دا آغا یو دین دے جوڑا براشی حملہ در باندے نکی بادشاہ درے کارا اکلت گورا بادی بادشاہ اخیاری دا دنیا پلین دین اخیاری یو خدا دے چی دے بلعم تے پولیس والا مقرر کل چی دے در نبارو نتختی وی تا وجنو پریدو دینا چستاو دا آغا یو مذہب دے او اغا پا مون باندے حملہ کئی خوتے مرگرے بیا تا بیا چا تپریدو کاغا حملہ اکلنو مون بلاول تا وجنو ستا خدا با وجنو ستا بچی با وجنو تا پا خپل اقرارو کا جدا مو دا اغا یو دین دے معلومی گدا چا تا خدا اغا پا ترقے خوشا لے نو کاغا حملہ اکلتا پریدو نا یمبرک دوے میں دا چا لوکا چے دا دا خد تے واسطہ جوڑ اکلا او اغلے اغیلے پیسے ورکلے بعض انسان دا خزی دا نمجبور شی شیطانم دا بعض نیک انسان خزا علم سی او دا خزی پا دام کی راولی نو خرابی کی سڑی دا خزی نمجبور ای خزی ور لو لمسو لو خزی لے لالون او جواہرات او کالی او سرو سپن پٹ رو لے گل چی دا خاون دی مجبور کا چی موسیٰ علیہ السلام تو دا غا قوم تا خیرو کی گنی نو گوارے پریدوم امناو که خیرہ اکلا ورطا نو دا دمر دولت او مالم در درکو درم کار دو که چی دا مشرانو جرگے دی بلعم لرو لے گلن چی تاسو لار شو دا تنسیتو کے او کدی سمر مال گواری دولت گواری دا طول والا ورکو خوچ دا موسیٰ و دا آگا قوم تباشی دی و تخیریو کی دا خیرہ اللہ قبلی بلعم پا دے درے ہوا جو باندے را مجبور شو حال تاور تخذ لگیا دا یہ سڑی اکر دا خیرہ نکے نمونگ بسکو موسیٰ علیہ السلام خود دیرا چولے دا خیمے لگو لی دی لخ کرے تیار کرے لی او ارادہ لری زمون پا دے قوم املکی پا دے ملک نو اغب یال املکی وابا نکی بادشاہ ممن پری دی مام وجنی تام وجنی بچی مرالا وجنی جو خیرہ وطاو کا اگر خو پیسے اغشتے بے خذے ال تجرگل على بلعمتا چه تا گولا زمون وطن زمون کل روانی گی موسیٰ علیہ السلام زمون وطن روانی خیرہ بکی بلخواہ دا بادشاہ دباو پی پولیس پی مقرر دی چه که موسیٰ علیہ السلام حملہ وکن رو بے بدی وجنو غریب مجبور دی یو خر و پاغ خر باندے سور شو او یو غر تبا تا پاغ غر کی بیدا اللہ عبادت کاؤ خری روان که چی اغا غر تزمو چی علتا اس موسیٰ علیہ السلام تخیرو کم و بادشو خیارو اغوی پدی چی اللہ نون تختی کسانی ورسر آغا جرگی والو پولیسوارا مقرر که جتا سنن دا خیرو تا قوکی دے دے باب جدا کی گستا سننن چی پلا رضی آغا دے که خر را پریوت خر ندی
دی را کسیو آغا خر لدیکی ورکی جی دا خر پاس ای وی خر و سر خبر شورو قدار دی بزرگان و کرامتی که تم اولی ویدت لیشم و مخی دا فرشتو جان لاتا ولار دی ما نپری دی مخی تلوتا دا سوکم دی پدیم پوی نشو پیسم ذهن ترالا جرگم رالا دا خپل زان سوچم راغی خر پاس و روان شو آغا زیتا ورا سیده او دا اغی زمانی چی کم عبادت تیغ اخپل عبادت تیو که دکر دعا دا قبل دوم دغه طریقه دا او زمارونو دا دین مخ که استخاره کرده دا ولگه استخاره کو ما استخاره چی کولنو پاغی که و تداد اللہ دا طرف نویلی چی گوری پام کو غر که که موسیٰ علیہ السلام دا دی خیره اکرد که تا دیرم لوی سڑه یه او دیرم عبادت گزاری خود پیغمبر دا خپی خوری تم نرسی دا قیده دا زمارونو دا ټول مخلوق را یوځای کړه دا ټول مخلوق حضرت عبداللہ ابن مبارک نه چاته پوسو کو وی حضرت معاویه رضی اللہ عنہ غره دے او عمر ابن عبدالعزیز غره دے حضرت معاویه صحابی دے او عمر ابن عبدالعزیز تابعی لاندې درست دے سره دی چې عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ ډیر انصاف دار او په دنیا کې ډیر انصاف قائم کړو وی عمر ابن عبدالعزیز غره دے تو معاویه رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مبارک کو توئی وی وجود درا لغونی غونی کا وجود میں وی خطو درے دل وی کدا ټوله دنیا دا عمر ابن عبدالعزیز غند سرون ڈکشی دا ټوله دنیا نو دا معاویه رضی اللہ عنہ دا اغی اس چی دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگرتیا کی پی جہاد کرے دے دا غاس دا خپو خوری تم نرسی چی دا حضور پاک او چتا صحابہ او چتا رسد و خلق نو کٹول امت را یوزیش و نیکان و صالحان و علماء و هر سنگ خلق زمارونو پیغمبر تا پا مرتبہ کی نرسی گی پیغمبر لاللہ لوی مرتبہ ورکڑی دا نو دری زل دی استخارہ و قلو دری زل و تا پا خوب کی دا الہامن و پا خوب کی خود لکی گی چی بلعما بے شک عبادت تے دیر دے استاد خیرمون قبلو تمون مستجاب الدعوات گرزولے وګوره که تا سره دا ټوله دنیا هم ډکه شي ستا غوندې د نیکانو د موسی علیه السلام د خپې خورې ته نه رسېږي پام کوه هغه سره نیخ په نیغه نشي غر کېږي ګورئ خوند یې ونه کړه لاړ یرم دی او لالچ هم دی دا دوه سیزونه ډېر خطرناک دي چې لالچ او یره راشي که نه د سړي نه به ایمان وځي باید سړی ویرېږي ځکه نبی علیه السلام مبارک کې دعا کوي نه هغه فرمایي اللهم انی اعوذ بک من الجبن خدای ما دا بزدلی نه استاد بزدلی او یرا دا د انسان دپاره خطر ده او لالچ او تما دا د انسان دپاره ډیر خطرناک دي چې په چا یره راشي دې حق خبره نشي کولې حق نشي بیانولی او که چاته تما او لالچ راغې د تمې او د لالچ توجه م دې رښتیا خبرې نشي کولې او دې خوار ته دواړه پیښ دي یرم پې د بادشاه ده او تما او ښځم ورته لګیا ده خیر هغه ځان یې هغه غار ته ورسو دا خلق دا بادشاہ دا پولیس والا او دا جرگی والا تگیر چا پی رتا ہو دی یدی بوس موسیٰ علیہ السلام تا خیر رکھے اتفاق تا گورا مفسرین علی کری دی دا قرآن شریف دا یو آیت پا تفسیر کے چه کل دا خیر شغر اقلا بن اسرائیل تنو دا خلین دا قوم طرف تا خیر ہو دی بن اسرائیل نیا دی وی خدایا زمان دا کری دا قوم دا تبا کے اگیورتی لیوانی کرو گے من راستی که تبا دا موسیٰ علیہ السلام قوم تا خیره اوکی نخپل قوم تا دی خیره شروع کرد او چه دا موسیٰ علیہ السلام نم اخلی نخپل نمی دا خلی نوخی جب العم دی غرق شی یہ تا خدای سالیمه من خواهی چه موسیٰ علیہ السلام تا خیره اوکا ذات تا که من خواهی دا اغا قوم تا خیره اوکا نو تا خپل قوم تا خیره شروع کرد وی قسم دی جب اخوارو موتا تاوی گی دی بل طرف تا غرقم کلم تبام کلم ظالمان موسیٰ علیہ السلام نم علم اگر نرازی پا جب اخپل نم رازی خیر آگر تکو مخپل تان تراجی کے گی او بنی اسرائیل پا خل علم داغی پا دستا سنمون پا خل رازی اگر نرازی جب آخواتاوم ادی خوارا گردی غر کم پلم رب العالمین دا سے آفت باننے مبتلا کا کہ لکد سپی جب بار رو تو دی نم ترو رسید جب تیوی زان دشو دا دا خدای فضل دی دا سپیم جب دا زمونگم جبی دی دا سپی جب کم دی پرتی لاندے ویزان دی لالتی بیگی او دا انسان جب پروردگار پا شنڈو پا غاخنو کی دن محفوظ ساتھ لیلا
هذا خدای سونا لوی فضل و سونا کرم در تا اللہ خولی شی چی انسانا ورد دام کولی شم چی جب در ناویزان در کمو زولن دی اولالی تی بیگی در سرمی سونا احسان کرده دی غاخون دی جب دا دیل می در لغلاف جوڑ کرده دی چون دی می جوڑی کرده دی او د دشمن میانس که می بنده کرده دی غاخون خود جب دشمنان دی کما مولی غنده لگ غندیم غاخون خطا شو جب پدا میانس که گیره شی لوی نتیو با یی او سونا انسان پا تکلیف که شی دغا جب دا دی خپل دشمن پا قلا که تاویگی را تاویگی افادت سوک کئی اللہ کن او دا شوند غنده لوی قلیت تاو کلی دا انسان دن لاری او اغا چی سب قسی پیسی دی اغا محفوظ دی پتی دی دا بلعام جب آویزان دا شوا خلکو تاوی غر کم کلم تبام کلم غرق شوم بس پیشو چې دا خو زه غرق شوم د پیغمبر تخیری ز کو غرق شوم ویراشه بس د قاسم غرق کې مستدی او چل خیم اغه چلو کې نو د موسی علی السلام قوم با رستو شي نور خو سه جوړ نشو پیسو کو وی جنا کې راواله جامع و تخشتا واچوي سرونه ورته سر تور کې او بنی اسرائیل او د موسی علی السلام په لخر کې وردن نه کې سامان ور کې چې پاغوی سامان خرصول شروع چاله چاکوان ورکیل تا بخرسی چاله بلشی ورکی دا خوراک سامان چاله جامی ورکی او خشتک اخکولی که چی دا موسیٰ علیہ السلام پا لخکر که وردن نشی او سامان ورکی پارزان قیمت تی خرسی او که دا موسیٰ علیہ السلام چی تا قفاو جو خلق ورطا کتل نو دوی دی ورطا مسکا مسکا کئی چی اغی ورطا مایل شی او که چاوتا لا سچو نه انکار دی ورطا نکی بس پدی با دا موسیٰ علیہ السلام قوم شی کس منی پا بلی نشی والی اقا چلی وکو بادشاہی بداس جنکی خشتہ خوبصورت تیار کړی او دا خرید و فروغ سامان ولا ورکو ای ورکه بن اسرائیلو کې دا خرڅوي او غی سره ګډ ګرځي کسو لاسم درتا چې انکار باندې کوي ډیر خدای جنکی تیار شپ سامان ولا بادشاہ ورکو او ورځي وي او که پیسې درکې سامان د بادشاہ دی او پیسې درکې پیسې ستاسو اردار باندې خرڅوي پیغلی جنکی تیار په خشتہ خوبصورت خشتہ جامع و تواچو لے ویختم اختستائل وغیرے ولا برابر کل او پا بن اسرائیلو کی وردن نشو سامان خرصو دید پارا چی دا غوی زان ترام آئیل کی موسیٰ علیہ السلام خبر شوی دا گوری غم پیون نکے دا خزی پرین دیکھو خزی خورا در نشوی وی پسو سو نو جنکی دی پلا رو کسو کی گر دی سوک یو شی خرصی سوک بل خرصی او دی زمانہ کم دا ششتا کنستا دا غوړی هغه طریقه را روانه ده د امریکې او د برتانیې او د کافر او دا یو سازش دی اوس هم دا جینکې په دې لارو کوڅو بازارونو کې ګرځي او دا سامانونه خرڅوي څوک شیمپوان خرڅوي څوک صابون خرڅوي څوک در باندې چای خرڅوي څوک در باندې چینی خرڅوي څوک پنسل خرڅوي څوک پینونه خرڅوي او ځانونه جوړ کړي او جامه خشته کړي او جامه ټیټ جامه او سر سر تور کړي او څوک په کوڅو کې دننه ګرځا څوک بازارونو کې ګرځا دا څه لپاره د کمپنۍ مشهورتیا کوو صابون مشهور شي صابون د کمپنۍ مشهورتیا کوو د شیمپو د کمپنۍ مشهورتیا کوو د تیلو د کمپنۍ مشهورتیا کوو دا د کمپنۍ مشهورتیا نه کوي مسلمان کشر کل بے غیرته کوي هغه شی دی که نه وګورئ لغوندې هغه طریقه ده چې کومه طریقه بلعام د موسی علیه السلام د قوم خلاف هغه خپل قوم ته وښوله هغه طریقه روانه ده لارو کوڅو کې جینکی ګرځه ولې هلکان دي ورته به ګوري چې ځان دې جوړ کړه تاته بالک ولې نه ګوري نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله اکبر څه ښکلې پیغمبر په خدای به دې قسمې سړی حیران شي ساجب الفاظ فرمایي وی خدای چې د کور نه باروزي د کور نه بار شیطان سکل کوي دا خدای د خلکو په نظر کې ډولې کوي که بدرنګ خدای ولې نه د ډیران د غردولو خدای ولې نه خو شیطان سکل کوي استشرف لها شیطان شیطان کوشش کوي چې خلک دې ته وګوري په توجه په غور باندې ا دې وجنه چې د خدای د کور باروزي په غټ پړونه غټ صدر کې پلان پټ کی هغه دې نه وته ګوري یو وته ګوري بل وته ګوري بل وته ګوري بل وته ګوري د نظر او د سترګو ګناه شو کنه شو دوی غم جوړ په لارو کوڅو کې الکان ناست ولی ظلم کوي ظالمانو خور نه لري خپل لور نه لري خپل مور نه لري خپل تربور خپل نه لري ولی ظلم کوي سکول نه ماشومان چټی شي وړې وړې ماشومان لارو کوڅو کې خلک ناست ورته ګوري څه چل دی وکړه دا ولی ظلم کوي خلک دولی زان سره زیاته که
خدا حیا دار هغه دا چې دا په پرده کې کور کې کی دا ظلم د خپل اولاد سره خدا سره ظلم کیتا ته د خور سره ظلم کې دی مور سره ظلم کې جاتی و سره ولې کې زمارونو نو دا د انجیوز والا جنکه په دا کوسو کې ګرځي بازارونو کې دې دا پاره خصلول دعوت ور کوي د ګنا اغیزان ترا مایل کوي چې دا کنور سنی د ګنا نظر خو به وشي کنه او چې دا نظر د ګنا راغی د انسان نه د ایمان او د هغه د اسلام هغه غیرت بیا ودی ختم شي مسلمان چې کافر وای په دقه به وای په بل طریقې نشي والی دې چې بے غیرت شو د نه الله امداد پورته شو نو بلعم هغه خپل قوم ته دا چلو خو جنکه تیار کړو دا بنی اسرائیلو کې وردن نه کړی وردن نه کړی موسی علیه السلام دعوت چې دا تاسو ظالمانو ونه کې ګورې تاسو دا جنکه منه کې دا وشاله دینه سودا وانلې دا پریر دې خپل زینو تا لیکن بعد الکان خو وی اده نظر ګنا خوشتا اده سترګو ګنا خوشتا رغ وخت خوشتا بعد الکان هغه جنکو له سټونګي مونږه ورکړي الله سے چلو کو وبا خدے پا بنی اسرائیل را وستا پا یو رز او یا ذرا کسان تے ملشو یو رز سرا او یا ذرا کسان ملشو او موسیٰ علیہ السلام خدے تا پا سجدہ پر وچی اللہ بند کدا وبا دا بعد لکانو دا وجنا دا ماتول قوم تا باو برباد شو دا دا سدا وجنا دا دا نظر دا گناہ دا وجنا لعن الله الناظر والمنظور الیه رسول الله مبارک فرمائی زنویب چه سوک چاہتا پا بد نظر گوری پا دیم دا خدا لعنتی او کسوک زان لدا سی شکل جوڑی دا سی جامع جوڑی چه خلق دا تا پا بد نظر گوری کسڑی دی او کخزا دا پا دا قدیم دا خدا لعنتی رسول الله فرمائی قل للمؤمنین یغدو من افسوارهم قرآن شریف کی دیکھا نرے مسلمانانو تا او آئے اے پیغمبر چه خپل نظر نخ کتا کے مگورے حرام نظر مکوے اور پسی راضی قل للمؤمنات یغددن من اسوارهن خذو تموای چې خپل نظرونه خکتا کې لکانو ته مګو سړی به خذو ته نه ګوري خذې به سړو ته نه ګوري دا ګنا ده سخت ګنا ده حضرت ابراهیم علیه السلام چې کوم وخت کې نمرود اور ته غورځو اور بلکې چل نه ورته ولا چې دې اور ته به دې غورځو څنګه اخو په میلونو لري تاو کوي دې چې ورغورځو خو مونږ به نږدې کېږو مونږ خو دې ته نږدې کېدیم نه شو ابلیس د انسان په شکل کې راغی هغه د جهنم هغه مچوغڼې لیدی وې د جهنم ټالونه ورته وې داسې ټال جوړ کې او په دې ټال کې دا ابراهیم علیه السلام کېنه او ټال له جوټه ورکې نو چې دا ټال خطي د جوټه اخري او د اور دې مینځ ته شو نو پړې بوښ نه وې نو دې به د اور مینځ ته وګرځي غټ ټالې جوړ کړ ابراهیم علیه السلام یې پیدا پاسه کېنو ټال نو چتی فرشتو نیولې نو چتی شیطان وته وی داسې کې جنہ کې راولې اغیلا ډولو نه ورکې چې ډول ټنګې شپېلې ورکې چې ګډې کی وتا دم ډول کی جوړ کې اغه ما قصې وکړلا د میرا واست جنہ کې سرونه سرتو کل به حیاي شروع کړه او چې څنګه رال ټالې ګوت یو ټالو چت شو دا ولی فرشتونی ولی او چه دا مصیبت راغی سر تور در جینکه و بی حیائی رالا او دا خلق و سلو نظر پی پریوت پا دا غا جینکو بانده او دا غی پا غا دمتوب و سندر و خالکان و گونه که خودل فرشتی در رحمت لارد دا گناه نظر چه دا شورو که و دا گناه او ریدل دا شورو کل دا رحمت فرشتی لارد ختم شو دا غی پا دا قهر و دا غضب فرشتی بیاره دی نظر گناہ ډیره خطرناک ده توبه وباسه په دلارو کوڅو کې مکه نه خا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانہ صحابه کرام دی وسلم حضور پاک مبارک کے عزل او فرمایل پلارو کې مکه نه ایاکم والجلوس فی الطرقات پلارو کې مکه نه صحابه سوي د الله رسول زمون خدای لارو د ناس د نخلاصي نشته مونږ کوم ته کېنو خامخا بلار کې کېنو پټې پکېنو د دروازې مخه تکېنو خلک پلار تیریږي دا خو مونږ خلاصي نشته خامخا بکېنو حضور پاک فرمایل خچ خلاصي نشته او لارو کې کېنه نو لارې لخ په حق ورته
الله رسول الله ری حق سدے ویو حق دار جی سوغدی سلامت چیتا سو علیکم السلام دیم حق سدے یو غریب کمزور دے پن دے وسر گیڑے دے نشوڑے امداد وسر او کے دریم حق سدے نظر کھتا کے مگورا چن دادا لار حق نظرون بنو چتے نظر کھتا کے یو مسئلہ گوری دام دا بازی وقتی خلق دا بلن خبر پتائی حدیث پاک راضی که چار چانا خبر پتولا او دی لگیا دی غوگستنی کئی اگی دی خبر پتائی او دی غوگستنی کئی چی دا خبر زوارو مبل خیو رسوم وی دا قیامت پر رز برا دی سالی پا گوگونو که اللہ گرم سیکا واچه دام خطرناک گناہ دا اللہ دیم دا غوگونو دستر گو دا گناہ نا پام نوامان کیو سال او پر وردگار دیر اللہ د دوالو جهانو خیر نصیب کی برکتو نصیب کی کچا کڑی انسان دی اللہ ایمون دا تو معافی نصیب کی دغه گناہ دی رات اللہ عفو نصیب کی مردگان جسم را وفات خصوصا د مومن رحمت الله بیا رات را یاد شو اللہ دی مغفرت نصیب کی یا نور مشران ټول دی خدای وبخی مون قاعده مون کشران ته دی اللہ تعالی دی ایمان او د اسلام ہدایت نصیب وګرځول کی اخر وخت په قولی دا کریمه